أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وألحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. ولقد آتينا او پتاکیک سرا من ورکڑیو موسی علیہ السلام تا من ورکڑو موسی علیہ السلام تا الکتاب کتاب تورات وکفینا او پر لپسیر علی گلو کل من بعدی پس دا غنا بالرسل پا پیغمبرانو سرا وآتینا او من ورکڑو عیسی ابن مریم عیسی ابن مریم تا البینات اغا واضح آیاتنا معجزات وَأَيَّدْنَاهُ او من قوت ورکڑو اغلر بروح القدس پا جبرائیل علیہ السلام سر پا روح پاک سر افکلما پس ارکلا جاکم چراب غطاس الرسول پیغمبر بما پا غسیس سرا لا تہوا چی نخوخوا غیلر انفسکم نفسون استاسو استکبرتم تازو بتکبر کو ففریقا کذبتم پس د یوڈل تازو تکذیب کو وفریقا تقتلون او یوڈل تاسو قتلولا. شاعت آیاتنو کے دا اہل کتاب خبائث او کمزورہ ذکر دی دیدائی کہ ہم چی دینو اغا بیان دا مزمت دا اہل کتاب و یہودیانو کئی او اللہ دا فرمائی چی دا یہودیانو دا امراض دا مستمر دی دا دائمی دی نو دیدائی کہ اللہ جل شانہ فرمائی چی من موسیٰ علیہ السلام لر کتاب ورکڑ وکفینا کفا پاربائی کی سٹتا ہوئی آنو کتار چی اولاڑی نو سٹ پس سٹ پا نمبر لگی دلی نو کفینا مانا دادا پر لپسی نمبر پا نمبر بانی من دیر پیغمبران داولی گل وآتینا عیسی ابن مریم او من ورکڑو عیسی ابن مریم تا. عیسی دا لفظ دا عبرانائی دے اصل کے دا لفظ غیشو عیشو پہ عبرانائی جبہ کے معنی دا سید سردار مبارک. نو عیسی ابن مریم دا دا اغینا عیشون عیسی دے او پتام قرآن مجید کی صرف او صرف د یوی زنانه نوم دی چې هغه مریم بی بی ده. نور په قرآن مجید کې د زنانه نوم شتا نه. د مریم بی بی نوم دا په قرآن مجید کې 10 پیر راغله دی او د عرب فیری ته د عیسایانو په غلط عقیده باندې د رد پار راغله دی چې هغه وایي عیسی ابن الله دی. نو الله ابن الله نه دی، ابن مریم دی. وآتینا او من ورکڑو عیسی ابن مریم تا او مریم دام دا عبرانہ جب لفظ دے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری شریف کی معنی ذکر کی کہ مریم معنی دا عابدہ عبادت گزار
عیسی ابن مریم البینات اغا واضح آیاتنا و ایدناو او ما قوت ورکا غلرا بروح القدس پروح قدس سرا اغا روح پاک سرا روح القدس نسو مراد دے بدی کی یو تفسیر دار ہے کہ روح القدس نا مراد جبرائیل علیہ السلام دے عیسیٰ علیہ السلام سره به هر وخت جبرائیل علیہ السلام موجود ہو. دویم تفسیر دا ده چې د روح القدس نا مراد دا انجیل لے. دریم تفسیر دا ده چې د روح القدس نا مراد اسم اعظم دے. او سلورم میسا تفسیر دا ده چې موږ دله پاک روح ورکړو دے موږ د مس د شیطان نه ساتلو. د دو جانو سردار آقا نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کله یو معشوم پیدا شي نو شیطان راضی هغه تخپل اثرات منتقل کوي نو پاغه باندې چونډای لګي. خو عیسی علیہ السلام او داغه مور الله جل شانه د دینا ساتلی دي. اولی ساتلی دي نو هغه سره درې مسی پاره کې براشي التا نیای دعا کړي واغه دعا الله قبول کړي وا او دا غي اثر دا غي د وفات نه پس موجود او دا غي کرامت بعد الوفات بیا چې کوم دے نو عیسی علیہ السلام او مریم بی بی ذات بچتی نو صحابه عرض وکړي یا رسول الله آیا شیطان جی کم دے تاسو لرم مس کر دے؟ نبی علیہ السلام کو فرمائل آو شیطان مالم مس کر دے خو زما شیطان اغا زما تابع شوے دے. ٹھیک تا کہنا؟ نو روح القدس دا مراد دے. دیکھیں یو بل خبر دا روح دا موصوب تے او دا القدس دا صفت تے او دا نحیانو دو ڈلی دی یو تا کوفیانو یو تا بصریین ہوئی. دا کوفیانو مسلک دا دے چہ اضافت دا موصوب صفت تا دا ٹک تے اور راجح مسلکم دک دے. بصریان ہوئی چہ نا موصوب چہ کم دے صفت تا نکی گی اگئی بدی کے تعویل کئی خوراجی خبرہ دا دا کوفیانو دا. بیا چہ دینو انفسکم استکبرتم ففریقا کذبتم دا ماؤز میرا عاملو علی شریطت التفسیر نہ دے کذبتم فریقا تاسو تکذیبو کدو چو دا یوڈل دا غین عیسیٰ علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دیم تکذیبو کو وتقتلون فریقا او تاسو یوڈل سکڑا اگر قتل کا زکریا علیہ السلام او یحییٰ علیہ السلام. وقالو شکایت تے ویدالی کتاب قلوبنا زلر زمنگا غلفن بندی زمان زلونا غلفن قلفن بندی بند مانا صدا فی علاف استقامتنا علی دیننا زمان پخپل دین مان استقامت تے ستاسو دا دین منگتا ضرورت نشتے دے رسول اللہ تاوئی دوے مدا قلوبنا زلونا زمانگا غلفن بندی پا پردہ کی دی ستا پا خبر نپوئیگو لا نفهم کلامکا تچے سوائے منگ پاگئی نپوئیگو. اللہ جل شانو فرمائینا نا بل لعنہم اللہ بلکہ لعنت کردے اللہ تعالیٰ پا دیمانے. لعنت ستوئی البعد من رحمت اللہ دا اللہ دا رحمت نا لروال دا لعنت دخوا بے کفر پا سبب دا کفر دا دیمانے فکلیلا ما پس دیر لکٹی غنتے دے ما آغا یؤمنون چی دی ایمان راڑی دیر کم دے آغا یؤمنون چی دی نا ایمان راڑی. ولما ارکلا اس حال حامس ذکر کئی دا پلارانو دا دی دا آلی کتابو اللہ وی دا سا دا دی دا پلارانم دا سڑی زامنو. ولما ارکلا جام چراغ دی سرا کتاب ندیم الشان کتاب من عند اللہ دا جانب دا اللہ تعالیٰ نا مصدق چاگا تصدیق کون کے موافق لما دا غسیدنو معاوم چاگا سرو دی کفرو کپاگی بانی. وکانو دی دا یہودیان و نصوارا من قبل مخدرات لو دا نبی علیہ السلام نا یستفتحونا چھ دا لفظ فتح بے کو یومانا
یستفتحون یفتخرون فخر بے کو لوی بے کولا علی الذین پاکسانو مانے کفرو چی کافرانو فلما رکل جام چراغ دی سرا معاغ پیغمبر عرفو چی دی پی جندلو اغلرنو کفرو دی کفرو کا عنادن بیہی پاغ سرا فلعنت اللہ لعنت اللہ تعالی دی علی الکافرین پا کافرانو مانے دائمن رونو سو پوری چی نبی علیہ السلام نور آغلے نو دی کافرانو دی آل کتابو دای بس چل کو دی آل کتابو دای بچ دے انو د نبی علیہ السلام په وسیله به دعا غوښتا تفسیر مظہری کی قاضی ثناء اللہ فانی پتی رحمت اللہ علیہ دی دای وی او یو قاضی ثناء اللہ فانی پتی نه دی دا ډیر مفسرین دا واقعه لیکه دا خبره لیکي چې آل کتاب هغه وجه کله مشرکان او کافرانو سره جنگ شو نو غیب دا دعاوے اللہم انصرنا علیہم بالنبی المبعوث اللہ تے امدادو کی زمانگا پا مقابلہ دے کافرانو کے پا وسیلہ دا آغا نبی سرا المبعوث پی آخر الزمان چرا لے گلے بشی سرا پا آخر زمانہ کے نو دا نبی علیہ السلام پا وسیلہ با آغای دعا غوختا ہم دکرنگی یا ایوہ الذین آمنوا وابتعوا الیہ الوسیلہ تاغذ ہے کہ علامہ علوسی رحمت اللہ علیہ پا وسیلہ مانے لئے بحث کرے دے وسیلہ زمان وسیلہ مانا نفس وسیلہ مانا قربت امراضی او حاجت امراضی اس یو مقصد دا پارا تے ذریعہ نہیں سے دام وسیلہ دا نیو سڑے دعا کی اللہ زما دا کارو کی دا نبی علیہ السلام پا برکت پا وسیلہ بانے دا صحابہ پا وسیلہ پا برکت مانی اس دا مسلک پا سلور وارو مذاہبو کی امام سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امام شافعی سے امام مالک رحمت اللہ علیہ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ سلور وارو مسلکو کی ٹک تے پینزم مسلک والے نہ منی ندی منی خلق ډیر سیزونه نه مني دا دې نه مني خو په سلورو مسلکو دا ثابته ده په سلورو مذاهبو ثابته ده او ټول تفاسیر او کتابونه د هغې نه ډک دي خو آو د وسیلې مطلب او معنا ظاهر پکار دی که ته د وسیلې نه صرف دا مراد علی چې یو سړی وایي الله نبی علیہ السلام په وسیله په ذریعه د ما دا کار وکړي او مقصد د دای چې کار کون کے دا اللہ ذات تے کار کون کے دا اللہ ذات تے حاضر ناظر ذات دا اللہ ذات تے نبی علیہ السلام دا اللہ مقرب بندہ دے دا نبی علیہ السلام پا واسطہ برکت با اللہ زمان دا کار کئی اے شک نشتے ٹھیک تا خو کہ یو زڑے ہوئی جیرہ دا زو وسیلہ گردوم نبی علیہ السلام گردوم صحابہ گردوم یا یو بزرگ ولی گردوم او اگا حاضر ناظر دے او هغه زما خبر اوري او هغه به قادر دی چې هغه په خدای باندې زما دا کار کوي هغه زور لري طاقت لري دا خو بیا غلطه ده دا خو د وسیلې دا وسیله نه دا د بل څه کوي دا خو بیا شرک ته خود چې د خدای صفات ته غیر الله له ورکې نه کم ځای کې ټیک ته علا کل مدیده کې دا په وسیله د رسول اللہ بدئی دعا کولا نو چھ رسول اللہ راغے انو انکارے وکو نو بیسا ما بد آغا اشترو دا دا ازدادو نا دا اشترو مانا غستلم کیگی او باغ خرسولم کیگی اشترو چی دای خرس کرو بی پاغی سرا انفسهم زانو نخپل ہوا اغداو ان یکفرو چی دای کفر کو بی ما پاس ازمان انزل اللہ چی نازل کرے اللہ تعالی باعین دا وجد سن دا حسد نا دا عناد نا پا دی خبر مانے اینزل اللہ دا چی نازل کا اللہ تعالی من فضلی دا فضل خپلنا دا وی خپلنا علا پاچا مانے من یشاو چیرا دیو من عبادی دا بندگان خپلنا دی سجل کو دی کو بدی انتظارو چی دا اسحاق علیہ السلام پا اولاد کی پا یہودیانو کی آل کتابو کی باخیری پیغمبر راضی اگر آگے اسماعیل علیہ السلام اولاد کے
چې د اسماعیل علیہ السلام اولاد کې راغې نو هغې سره چې کوم دی انو اسماعیل علیہ السلام اولاد د وجه نه هغې حسد شروع کړ رسول الله مخالفت شروع کړ نو فاباو الله جل شانه فرمای فاباو دی وګرځېدل بعذابن په یو لوی غضب کې په انکار د رسول الله سره علی عذاب سره د بل غضبنا وللکافرین د پاره د کافرانو غضب مهین غضب اهانت والا دی غضب سپکون کې دی ولی الله به سپکای لانهم اهان القرآن د قرآن مجید اهانت کړی دی او اهانت یو منظر دا دی واذا قیل لهم ارکل چې ویل شي دی ته آمنو ایمان راړئ بما پاسد باندې انزل الله چې نازل کړی الله تعالی نو قالوا وای دی نؤمن من ایمان راوړل دی بما پاسد باندې انزل چې نازل کړی شوی دی علینا په موږ باندې ويکفرون وهم یکفرون او بدی حال کې چې دی کفر کوي بما پاسد باندې وراءه چې رستو د دینه علاوه د دینه کوم دی نو هغې نه دی څه کوي انکار کوي وهو الحق او حال دا دی چې حق دی مصدقا تصدیق کوونکی دی ما د هغه څیزونو معهم چې دی سره دي نو د اهل کتاب وي موږ وحی منو خو ستاسو هغه نه منو چې په موږ باندې کوم راغلې ده هغه منو الله جل شانه ورته وایي ښه دا په رسول الله چې کوم وحی راغلې ده دا وحی دا موسی علیہ السلام باندې چې کوم وحی راغلی وه په عیسی علیہ السلام چې کوم وحی راغلی وه دا وحی د هغې موافق ته دا د هغې مصدق ته او د مصدق نه انکار دا د مصدق نه انکار دی د موافق نه انکار د موافق نه انکار دی لہذا د قرآن مجید نه انکار دا د تورات نه انکار تاسو تورات نه هم انکار کوئ او الله پې نوره ترقي کوي هغه پرېږده اهل کتابو ته الله وایي که تاسو د سړي زامن وئ او تاسو چې دی نو د الله کتاب منو او تاسو وایي چې موږ خپله وحي منو نو پس تاسو په زمانه کې تاسو پیغمبرانو له شهیدان کول نو قل ورته وی نبی علیہ السلام فلم تقتلون ولې تاسو قتل الانبیاء الله پیغمبران د الله تعالی من قبل مخکې د دینا ان کنتم کجری وی تاسو مؤمنین مؤمنانو ولقد جاءكم راغله تاسو سره ای آباکم پلارانو تاسو سره موسی علیہ السلام بالبینات په واضح شریعت سره په معجزات سره په دلایل د توحید سره ثم تعتم العجل بیاونی تاسو خلر الها من بعدی بعد ذهابی الى الميقات پس د تلو د موسی علیہ السلام نه په طرف د میقات وانتم ظالمون او تاسو مشرکانو ان الشرک لظلم عظیم ظالمانو یعنی مشرکانو وإذ یاد کئی آغٹیم احضا جی من واغست میثاقکم وعد استاسنا ورفعنا من پورتک فوقکم دپاس استاسنا الطور کوئی طور اللہ وی ما ورتوی حضو اخلی ما آغا آتیناکم جس درکم تاسو لرب قوت پس سرا پا قوت سرا پا قوت دا عمل سرا واسمعو او غور سرا اوری نو قالو اوی دی سمعنا واوری دمنگا دا دمرا ناکارا خلقو دی مانی جی کلا کوہ تور چت کو او دیوی منو نو دی اقرارو کو وعده اکڑا او پس دا غیر بیا چی دنو غداری اکڑا وعسینا او اللہ دیوی سمعنا او رومنگا وعسینا او ناپرمانی کو دای پزڑ کیوی واشربو فی قلوبهم العجلہ واشربو اشراب پی جا نہیں اشراب دیتا وہی پارا بائی کے دا لوہار نہیں لوہار دے اس پنخ گرم کی تک کسرائی کی کہ تک کسرائی کی نو اوبے وطای خی اگا اوبو کی دی اوبو کی سلک دیتا ہو تا پتشتے یا خیئے یا خیئے بیا گرمی سلک اصل کی دا دمرا گرم کی نو چی دا اگا اوبو کی دی نو اگا اس پن اگا اوبو زان تراکا کی جذب کی نو اگا اوبو دا اگا اس پن اجزاو گرزی چې بیا ولا ټک ورکوي گزار ورکوي نو هغه ماتیږي دا او دام اشراب دی خخته نی خخته اوچه خخته په اوبو کې کیدي
هغه اوبه هغه راکاږي، هغه د هغې اجزاو ته وردن نشي، دې ته اشراب وایي. نو د اشراب پوره معنا په پښتو کې کیږي نشي کېدی، څنګه به کې، خو بس لنډه معنا موږ حاصل ادا کو و اشربو او اړول شو پی قلوبهم پزړو د هغې کې العلا محبت دسخي، دی دومره په غیر الله باندې سره شوي وو چې د غیر الله هغه محبت دسخي، هغه محبت دا د دی د وجود جز ګرځېدلی او د زړه جز یې ګرځېدلی او ښه بے کفر د کفر د هغی. نو قل ورته وایي نبي علیه السلام بئس ما بد دی عبادت د عجل، بئس ما بد دی هغه یامرکم چې امر کوي تاسو ته به په هغې باندې ایمانکم ایمان ستاسو ان کنتم کچرې تاسو مؤمنین مؤمنان. ښکلی ایمان دی الله ورته وایي، ځان ته وایي توحید والا، ځان ته وایي د موسی علیه السلام منونکي او سجدې سخي ته کوي ایمان خلکو ته دا تعلیم ورکوي. قل ورته وایي نبي علیه السلام دا د دی د بل سوال جواب راغی، دی وی موږ ته چې دی نو ستا رسول الله ته وایي ستا د کتاب منلو ضرورت نشته دی، ندخل الجنة بکتابنا، موږ به په خپل کتاب باندې جنت ته ځو، موږ د الله محبوب بندګان یو. نو قل ورته وایي نبي علیه السلام ان کانت کچری وی لکم تاو د پاره الدار الاخره کور د آخرت او جنت عند الله پنځ الله تعالی خالصتا خالص من دون الناس سوا د نور خلقنا فتمنوا الموت، نو تمناو کوي طلب کوي د مرګ ان کنتم کجر تاسو صادقین ریختونی. نګورا که تاسو واجب موږ د الله محبوبان یو نو د خدای نه مرګ غواړئ. ولې حدیث کې راځي الموت جسر یوصل الحبیب الی الحبیب، مرګ یو دیوال له، مرګ یو دیوال له چې حبیب سره ملاوي، چې مرګ راشي خپل رب سره به ملاو شي. وغواړئ مرګ. الله جل شانه فرمای ولن یتمنوه، هرگز به دی تمناو نه کی. سوال نه پیدا کیږي چې دنیا پرست سړی و دې مرګ غواړي. ولن یتمنوه ابدا، هرگز به دی تمناو نه کی د مرګ بما بسبب دا قدمت ایدیم چې وړاندې کړل لاسونو د هغوی. والله الله تعالی علیم پورا عالم دی بالظالمین په ظالمانو سره، فیجازیم باعمالهم. او حبر الامت ترجمان القرآن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې فتمنوا الموت دین مراد مباحله ده. رسول الله ته وایي که د علی کتاب دی په نښه سر نږدي ته ورته د مباحلې دعوت ورکه. او مباحله رسول الله دی بل ځای کې نصارا د نجران سره کړې ده، راځي کولې ابراش رسول الله راوته خدای وتختیدل. ولا تجدنهم ضرور بالضرور تبهم غیلر احرس الناس، حریص د خلقنا علی حیات په ژوند دنیا باندې. ومن الذین اهل کتاب او دا ډیر سخت دنیا پرست دی، په دنیا ډیر مین دي. ومن الذین دا کثارنا اشرکو چې مشرکان دي، یود ای یحب خوخی احدهم یود دینا لو یعمرو، لو مصدریه دی ای عمرهم، عمر دا غی الف سنتین چې زر کال شي، هر یو ویر د ما عمر دی شي ډیر شي. وما هو بمزحزحه، وما هو او نده، وما هو او نده سشه، نو د ما دا اسم چې کده نه ان یعمر دی. وما هو او نده دا عمر داغ بمزحزحه بمبعده لرکون کې د اغنا من العذاب د غذاب لرا. اوس ګورئ وته وما هو بمزحزحه او نه دا احد بمزحزحه بمبعده لرکون کې د اغنا دا عمر داغ من العذاب غذاب لرا. ٹھیک شو. والله الله تعالی چې بصیر کتون کې بما پاس ازمانی یعملون چې دای کوم عمل کوي.
رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل د اهل کتابو هغه مدرسې ته لاړو چې لاړو د ابن سوریه التناستو ابن سوریه ورته وی تاسو سره وحی څوک راړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل جبرائیل علیہ السلام انو ابن سوریه ورته وی خا جبرائیل علیہ السلام دغه زمونږ په پلارانو په مشرانو باندې غضب راوسته دی که بل څوک راته بل څوک د الله سفیر نو موږ ستا پیغام منلی وی او چونکې جبرائیل علیہ السلام سفیر دی او دا سفیر موږ نه منو دا سفیر موږ نه منو ها انو الله جل شانه جواب راولېږه قل اوای نبی علیہ السلام من کان آغا سوک چوی عدوان دشمن لجبریل دا پار دا جبرائیل علیہ السلام ان بابا جی رحمت اللہ علیہ فإنہو علتن علی 4 اوجہن دا دا سلور وجنا غلطا دا جبرائیل سر دشمنی کی گی نا یو سڑی کلاشنکوپ راغستی کلاشنکوپ راغستی علاکہ تورتوائی ولی وی یار دا ما پلان کی خر سر دشمنی دا علاکہ خر سر دشمنی کی گی تو دشمنی کو بستا خپل جنس رکھی گی کنا تو جبرائیل جدا جنس تے اور انسان جنس جدا رے فإنہو پت بیچک دا جبرائیل علیہ السلام چھے وجہ اول دارا نزلو دے نازلی دی قرآن مجید لرا علا قلبکا پزڑستا مانے بإذن اللہ معزوناً بإذن اللہ چھے معزون دے پا اذن دا اللہ تعالیٰ سرا نو دا جبرائیل علیہ السلام دے خود اللہ دا پیغام راڑی دے خود قاسد دے او قاسد سر دشمنی کول پا مخاورہ دا عالم کے باطل دا تالا سوک یو ڈاکی راشی او اگر دا دشمن خطر راڑی ڈاکی سر سوک دشمنی کئی او خود اللہ پیغام راڑا جبرائیل علیہ السلام پیغام راڑی دویم مصدقن دا جبرائیل علیہ السلام کم پیغام راڑی دا تصدیق دا جبرائیل علیہ السلام مصدق تے دا آغا سیدنو بین یدئی چڑوان دی دا ندی انگورا دے خو تصدیق کئی مخالفت خو نہ کئی مصدق سر چھ سکستا ہم خیال دے اگر سر سک دشمنی کئی نو ہم خیال سر دشمنی کول پا مخاورہ دا عالم باطل دا دویم وجہ شوا دریم وجہ وہودن دا جبرائیل علیہ السلام رہنما دے لار خون کے دے او سوک چی چاہتا لارو کئی او لارو تقی نو اگر سر سوک دشمنی کئی دا پا مخاورہ دا عالم باطل دا او بشرا او دے زیر ورکون کے دے نو سوک چی چاہتا زیر ورکی نو اگر سر خلق دشمنی کئی نو دا سلور وجنا دا جبرائیل علیہ السلام دشمنی سرا تاسو چی دا مختا کوئی دا باطل او غلط دا من کانا آغا سوک عدوان دے دشمنی کئی للہ اللہ تعالیٰ سرا و ملائکہ او پرختو سارا چی دشمن وی دا اللہ تعالیٰ دا پرختو و رسولی او دا پیغمبران و جبریل او دا جبرائیل علیہ السلام و میکال او دا میکائیل علیہ السلام انو دا دا عبارت تی فقط کفارا نو دا سڑے سشو پا پخو کانو کافر شو او فا ان اللہ پس بیشک اللہ تعالیٰ عدون دشمن نا معذب دے چې څوک د چا لازمی معنا بکو چې دشمنی نو هغه ته سزا ورکوي نو معذب د للکافرین کافرانو لرا رونو قرآن مجید کې دی ځای کې الله دو فرښتې ذکر کوي یو میکائیل او بل جبرائیل علیہ السلام او ورپسې سره روان دي انو یو هاروت او بل ماروت ذکر کوي هغه ځان له خبره ده او بل چې دی یو مالک یو رعد د وریاض ملائکه نو دا قرآن مجید کی دا سو ملائکو سے نوم راغلے دے دا شپگو ملائکو راغلے دے او کہ حاروت او ماروت ملائک نشی نبی دا سلورو راغلے دے ٹھیک شو فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌ لِلْكَافِرِينَ وَلَقَدْ أَنزَلْنَا اُدا تسلی ورکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا وَلَقَدْ أَنزَلْنَا پیغمبر پتائی در من نازل کرے الیکتا تا آیات بینات واضحہ اگر بینات دی واضح تی الدالت علی الرسالہ دال لی پر رسالت مانے او علی توحید اللہ وما یکفر بیا او کفر نکی بدے مارے الا الفاسقون مگر فاسقان ماردے فاسقات الردبتو من کشریان فاسق تا فاسق زکو جی دے دا نخی ہوتے دے خواہ دا فاسقان انکار کئی
او کلما عهدوا او کلما دې دا کې تاسو به ویلي بل ځای به راشي ټول سر کې بار څه نه و دې دا کې او کلما کې دا حمزه د استفهام راځي دې په واو داخليږي په فا داخليږي او په ثم باندې داخليږي خو هر ځای کې واو فا ثم د دې ځان الله علامه رضی چې دنو شارح د کافی هغه قاعده لیکلې ده خو هغه قاعده دې ځای نه و ارس په بقره کې ویل نه دي پکار سبب مخ کې ځایونو کې موخه او کلما آیا هر کله عهدو چې دوی وعده کړی دا عادن په وعده کولو سره نبذه نو لړکی هغې لره پرېږدي هغې لره فریقون یو ډله منهم دا هغوی نه بل اکثرهم بلکې اکثر د هغوی نه لا یؤمنون ایمان نه راوړي په تورات باندې نو ولما هر کله جاءهم چې راغی زه رسول عظیم الشان پیغمبر یا تنوین د پاره تاخیر دی اخیری پیغمبر چې محمد صلی الله علیه وسلم دی من عند الله د جانب د الله تعالی نه مصدق هغه تصدیق کوونکی مصدق هغه موافق لما د هغه څیزونو مغم چې هغوی سره نبذن لرک اغرزولو فریقون یو ډلې من الذین دا کسانو نه اوتو الکتاب چې ورکړل شو ته کتاب یعنی یهودیان او نصارا کتاب الله کتاب د الله تعالی قرآن مجید وراء ظهورهم رستو د شاګانو د هغوی نه کانم گویا دی چې دی لا یعلمون دی نه پوهېږي په هغې باندې دی عالمان نه دي په هغې باندې دی خبردار نه دي په هغې باندې حالانکې قرآن مجید تورات چې دی نو هغې د مخکې نه انجیل د مخکې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړو چې راځي به اوس دا بل سوال له دی راغی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي موږ ستا نبوت نه منو موږ ستا پیغمبري نه منو اهل کتاب وایي ولې ستا دا پیغمبري چې کومه ده دا د سلیمان علیه السلام د دین او د شریعت نه خلاف ده د سلیمان علیه السلام په شریعت کې جادو او سحر جائز ہو او ته چې دی نو جادو او سحر ته ناجایز وای الله جواب راولېږه واتبعوا کل وایه په جواب کې کل معذوب ته کل وایه پیغمبر په جواب کې واتبعوا د اهل کتابو تابعداري کړه ما د هغه څیزونو تتلو الشیاطین چې لوستو به شیطانانو اوس رونو د ما ته پرون ویلو پرون هغه یو ټکی تېر شوی چې هلته صیغه د جمع وه او د هغې وروستو الف لیکلې نو دلته دا تتلو صیغه دا د څه ده دا د جمع ده که د واحد ده دا د واحد ده ما تتلو دا د واحد ده او دې دی ورسره مخې ته الف راغلی دی حالانکې د الف پکار نو ما له تصویر د دې جواب به څه کوو خطانې دا بعضې ګوره دا بعضې جملې نه دي دا یادې کوي دا ډایرکټ یادې کوي دا هر ځای کې پکارېږي علامه زرکشی خطانې لا یکاسان حط العروض و حط القرآن دا دو خطونه دي یو حد علم عروض دی یو حد قرآن مجید دی او دا قاعدې د دې تابع دي دا د قاعدو تابع نه دی ښه ما تتلو الشیاطین هغه چې لوستو به شیطانانو علی ملک سلیمان په باچاهۍ د سلیمان علیه السلام کې وما کفر سلیمانو او کفر نو کړ سلیمان علیه السلام ولې هغه نبی خو معصوم کوم ځای کفر کوي ولكن شیاطین لیکن شیطانانو کفر کفر کړو یعلمون الناس تعلیم به ورکو خلق ته السحر د جادو وما انزل او خلق تابعداري کړو ما د هغه څیزو انزلا چې ورکړی شوی علی الملکین دو بامبړانو ته بې بابل په بابل ښار کې هاروت د یو بامبړ نوم هاروت و ماروت او د بل بامبړ نوم ماروت دویم وما هغه انزله چې ورکړی شوی علی الملکین رالیږلی شوی علی الملکین دو پرښتو ته بې بابل په بابل ښار کې هاروت د یو پرښتي نوم هاروت و ماروت او د بل نوم ماروت وما یعلمان او دې دواړو به تعلیم نه ورکو من احد یو لرا حتی در دې پورې یقوله چې دې دواړو به ورته ووایي انما په تاک سره نحنو موږ چې فتنه یو نو فتنه یو خو دا ده که نه چې ته فتنې خو ډېرې معنی دي نو دې ځای فتنه که په اصل معنی علي چې دا دواړه چې شي نو دی ورته وایي
انما نحن بیشک من فتنه اے فتنه محبوبه من گورے فتنه محبوبه یو من سیو فتنه انما اموالکم و اولادکم فتنه مال و اولاد خلق غرزی ان څنګه مال او اولاد د فار فتنه استعمال لا ودم په اک معنا باندې دا نو موږ محبوب فتنه یو فلا تکبر زمنګ نه ګوره انکار نه کوي زمنګ دا خبره وبره دا یو توجیه ده دویمه توجیه ده چې ګوره جادوګرانو می نو هغه چې مسلمان ولا ورشي نو ورته وي ګوره تاسو مسلمانانو لپاره دا جایز نه ده نو دای ورته وي انما نحن فتنه فلا تکبر ګوره تاسو کافران نشئ نو فیتعلمون استقول بدای منهما د دې دواړو نه ما یفرقون چې جدای به راوست بي پاغه سره بین المرء په ما بین د سړي و زوجي او په ما بین د زکی د بیبیانو داغه کې خزه داغه کې بین المرء مرء عام دا مرء اطلاق په سړیم کې په خزم کې زوجي په زوج داغه کې جوړه کې کېږي وامام بزوارین حال لا نودی ضرر ورکون کی بھی پدے ذرا من احد یوتن لرا الا باذن اللہ مگر پیرادی د اللہ تعالی ويتعلمون ذکول بدی ما غسد لرا یضرهم کہ نقصان ورکو غیلرا ولا ينفعهم او فائدہ نہ ورکو غیلرا ولقد علموا او پتاگدر دی پویدل لمن اشتراهو دی پی جندلو دی تپتا ولا من اشتراهو ضرور به ضرور چاچے واغس صدق دے سحر لرا مالو نشتا دا پارا فی الاخرت پا آخرت کے من خلاق صحیح سا ولا بیس ما شرو دیر بد دے ما آغا بشارو چی دے خرد کرو بی پاگی سر انفسم نفسونو دا گئی لو کانو یعلمون لو کانو کاش دے پوئے دے یومانا لو کانو کچر دے یعلمون پوئے دے نو ما احض السحر دے بیا جادو نو آغستے رونو دا آیات دا د منتخبات د ګرانو ځایونو نه دي کې مسله دا ده چې د کافرانو یو عالی کتاب وی چې سلیمان علیه السلام بالعیاذ بالله شرک کولو سحر به کولو ولې سحر چې کوم دی انو دا شرک ته شرک په سحر کې سحر څه ته وایي ودعوت الی غیر الله تعالی فی حاجته بل حاجاتو کې غیر الله بلل او شیخ الشیخ حضرت العلامہ مولانا حسین علی سے رحمہ اللہ کتاب دے تحفہ ابراہیمی پر تحفہ ابراہیمی کی مولانا حسین علی سے رحمۃ اللہ علیہ دا سحر دیار اقسام لکلی چی شرکیات تھی اس دیوی سلیمان علیہ السلام با سحر کو حالانکہ سلیمان علیہ السلام سحر نہ کو مسئلہ دا سے شیء ہوا کہ سلیمان علیہ السلام پر دور کی وہ جنات عام نو چای به کم سحریات علوم کول سلیمان علیہ السلام ته غټول را جمع کو او هغه د خپل تخت لاندې خاخ کړ چې دایې اړ استعمالینا سلیمان علیہ السلام چې کله دنیا نه تشریف یوړو ان دالی کتاب را دای د سلیمان علیہ السلام د تخت لاندې نه یا غ جنات او اواغستل او بیا د سحر عام چرچا شو او دای علی کتاب داو چې دا سلیمان علیہ السلام دا ټوله باچای په سحر باندې چلولا نو الله جل شانه دا آیات راول چې نه سلیمان علیہ السلام سحر نه کړی دا سحر چا کړو ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان چې شیاطین بکم سحریات خلق تخول دویم ما انزل علی الملکین فبابل خار کی دو ملکینو نو عام تفسیری او دا کئی چې دا عالی کتابو کې د سلیمان علیہ السلام د دور نه جوخت پسو کله د سحر ډیره چرچا شو نو الله جل شانو یو دو پر اختیار اولی گلی د انسان په شکل باندې او غي الله دې تر علی گلی وی چې خلق ته د سحر او د معجزې په مابین کې فرق وخی ٹھیک شو او اغیبا ورسره مثلا عملیاتم کول الله ورتا چې دنو اذن امر کړو
دی خلقو د دغه عملیاتو تابعداري کړې ده. هغه خو چونکې انساني شکل ته شو، صفت بدل شو، او دې پورې لږه گزاره کوي. او دې نه پس سره خلقو اسرائیلیاتو کې نورې نورې کیسې لګولي چې هغه بالکل ټیک نه دي، په خوله هم نه راځي چې هغه سړی ووایي. نو هغه وایي دا پرښتې وي. دویم کول دا دی او دا محقق تحقیقی کولم دا دی چې دا ملکین دا چې دنو پرښتې نه وي، دا دو انسانانو، دا دو جادوګرانو، دو بامبړانو. اوس سوال لاره چې دې ته دا خو ملک خو پرښتې ته وایي او موږ ورته انسان وو. نو موږ وو په قرآن مجید کې د دې مثال شته چې انسان ته پرښته ویلې ده. قرآن مجید کې د دې مثال شته چې انسان ته څه ویلې ده؟ پرښته ویلې ده. خو دا مثال نشته دی چې پرښتې ته انسان ویلې ده. او د هغې مثال د یوسف علیه السلام متعلق کوي ان هذا ما هذا بشرا ان هذا الا ملک کریم. دا خو انسان نه دی، دا خو یو پرښته ده. نو مجازن انسان ته څه ووایي؟ پرښته ووایي. او دې ځای کې دا جادوګرانو انسانانو خو مجازن ورته څه ووایي؟ پرښته یې ورته ووایي. یو دویمه دا ده چې دې کې یو قرائت په جلالین کې شته وما انزل علی الملکین، ملک چې ملک شو، دو باچاهان، دو شہزادگان انسانان شو. دویم دلیل شو. دریم دلیل حبر الامت ترجمان القرآن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی د جلالین په متن کې موجود دے ہما رجلان ساحران. دا دواړه سو دا دو سړیو او جادوګران. سمجھتم؟ ٹھیک تک ہے نا؟ بدا وامام بزوارین ولقد علم مال فی الاخر من خلاق ولو انم کچر اللہ وی. او دی دای کې صرف دا یو والا والا ایمان خبره پکې پرې خو دی چې روح المانی کې علامہ آلوسی رحمت الله علیه فرمای چې هذا ومن قال بصحت هذا چې هغه په عاشقان شو، بیا هغه قتل کو، شراب اس کو قتل کو، دای کو عن فی نفس الامر وحمل على ظاهرها فقط رکب شططا. دای پړاندی او خمانه سوار دي ښا، یعنی د پرښتو متعلق دا سے خبره کول دا ځان نه اسرائیلیات او دروغ کی صدا. ولو انم الله وی کجر بشک دی امنو ایمان راوړو واتقوا او تقوا کړو لمصوبت ضرور به ضرور دای د پاره بهتري وا من عند الله د جانب د الله تعالی نه خیر بهتر. لو کانوا یعلمون، لو کانوا کاش کانو کچری وید یعلمون پیدل پدې معنی او کچرتیه شي لو کانوا یعلمون کچری دی پیدل پدې معنی نو ما فعلوا الشرک ما فعلوا السحر ما فعلوا ذلك دا جزا معذوب تا. یا ایها الذین اوزدا دا ټول خباستونه د غید چلیږي د علی کتاب او اوس مسلمان ته آداب کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سب صحابه کرام ناستو چې صحابه کرام بناستو انو نبی علیہ السلام بس خبر وکړه صحابه با په پوه نشو نو غیبه وی یا رسول الله راعنا، یا رسول الله تاسو زمونږ لږ رعایت ساتئ، تاسو لږ زمونږ خیال ساتئ، دا خبره موږ ته دوباره وکئ. داسې به وي چې دا به وي منافقان ناستو نو منافق رسول الله په مجلس هغه وی یا رسول الله راعینا العیاذ بالله. د عین او د نون پر منځ کې به یا سیوا کړه. یو راعی دا څه ته وایي؟ شپنکي ته وایي العیاذ بالله. دای به وي و زمونږ شپنکیا صحابه به سو وي
وجمن راعنا وأسد على لفظنا وقد شو الله جل شانه يا أيها الذين واكسانوا آمنوا تاس إيمان راوڑ لا تقولوا موائی تاس راعنا لفظ راعنا موائی وقولوا آئے انظرنا نظروا کپمنگ مانے واسمعوا غور سرا آوری گورا اللہ جل شانہ فرمائی چونکہ دی دا منافقان لالی کتاب دی دا سے غلط خبر کئی لہذا تاسو دا دی دا مشابہت نا پا لفظ کم زانو ساتے پس کہ پا الفاظو کم دی دا مشابہت مکوئی خواہ فقول انظرنا واسمعوا وائے جی دے منگ معنی نظرو کئی واسمعوا غور سرا آوری وللکافرین پارد کافران عذاب علیم غذاب درناک تے ما یود الذین نخوخی نغواری الذین کسان کفروا چے کافرانی من آل الكتاب دال کتابنا وللمشرکین او ند مشرکان ہونا ایونزل دا جنازل کلجی علیکم پتا زمان من خیر وحی من ربکم دا جانب در افستازنا واللہ اللہ تعالی جدی یختص خاص کئی برحمتی پر رحمت پل سرا پر نبوت سرا پر اسلام سرا پر کتاب سرا من یشا چالر چوغاڑی واللہ واللہ تعالی ذو الفضل العظیم خاوند فضل لوئے دے دالی کتاب دا خبر نخوہ خی لیچی ویچی اولی رسول اللہ تا نبوت ملاو شو اولی رسول اللہ تا قرآن مجید ملاو شو نو اللہ فرمائی دا خدا تقسیم دے اللہ تعالیٰ خپل رحمت نبوت معنی خاص گئی چالر چوغاڑی ما ننسخ آیت من منسوخ من آیت دیو آیاتنا او ننسها یا ہیر کو آغیلر دا عقل ستانا یا دویم مانا او ننسها او نؤخرها یا رستک من آغیلر نعتی رات القوم بخیر پا بہتر سر من هاد اغینا او مثل یا پا مثل داغی مانی علم تعلم آیتن پوئے گے ان اللہ بے شک اللہ تعالی علا کل شین پر یسد مانے قدیر قدرت والدے رڑو بحث دیر لوی دے خوزن لوی بحث نکم ذرطا اشارے در کم زائنو بیوتا سبیا گوری دا نسخ دا بحث دے دا دیر گران بحث دے پا دے اعتبار مانے چھ دیر تفاصیر اور دیر علماء کابرو گوری ناغی وی قرآن مجید کے پلان کے آیات منسوخ تے پلان کے منسوخ تے پلان کے منسوخ تے پلان کے منسوخ تے او تیرہ کابر زمین وی قرآن مجید کے نسخہ نشتر دے نسڑے حیران شی ما بدے معنی دغا تاسو ته ما دا اصول البرهان پی اصول القرآن دی کہ ما دا ټول سیوا سپے پا نسخ پا باس مانے لگولی غالباً دا دا سپے پا کسا 30-40 تھی او دا افادات مالکیہ چکم دا شیخ صاحب دا کتاب ما چاپ کرے دے پا دے کہ دا شیخ صاحب شیخ عبدالمالک صاحب دامت برکاتم دا والد بزرگوار تفسیری خدمات دا شیخ عبدالواحد صاحب مالک کلی دی نو پاگئی کہ ہم دا نسخ باس خط تفصیلی موجود دے دا ټول آیاتون منسوخ چراغون شوی دی دا پاگئی کے موجود دی کم حضرات چی دا نسخ قائلین دی دا غی دلیل دا آیات خو نسخ ویستا نو اصل کی متقدمین پخوانی علماء آغای با نسخ تعریف دا کو چی نفس تعیر پا یو آیات کرا گئے مخ کے مطلق ذکر اس مقید شو مخ کے دا غزر آگئے اس صفت را گئے مخ کے بے شرط ہو بل آیات کے شرط را گئے دا دویم آیات کم شرط را گئے نغڑن بید پارا سے شہدے ناسخ و منسوخ نفس مطلق نفس تعیر و تبدیلات تباغی سے بھی نسخ بھی دید وجنا متقدمین پا نظمان پا قرآن مجید کے 1000 آیاتون دا منسوخ دی دا دغه دا وجنا بیا چې کوم دی هغه 1000 آیاتون دی خو متأخرین څه وایي متأخرین وایي چې نه نسخ دی ته نه وایي نسخ دی ته وایي چې د قرآن مجید یو آیات موجود دی
خداغی حکم بالکلیہ یا بالجزیہ معمول بہانی یعنی پائے معنی عمل کی نو زمونږ د اکابر پاغي کې رست بیا بعد علماء پکې کمې راوسته نو 1500 آیاتونه غي منسوخ منلي بیا علامه ابن عربی رحمت الله علیه د نور آیاتونو جواب کړی دي او یوش آیاتونه هغه منسوخ پرې خو دي علامه جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په اتقان کې د علامه ابن عربی چې کوم دا یوش آیاتونو نو په دې کې هغه د دو جواب کړی دی 19 پاتې شو او یو آیات سره اضافي کړی دی نو شل شو نو علامه سیوطی رحمت الله علیه په اتقان کې شل آیاتونه منسوخ منلي دي بیا حجت الله فی العالمین مسند الهند در شاہ ولی اللہ رحمه الله په فوز الکبیر کې چې دنو دغه شلو آیاتونو کې د ولسو جواب کړی دو شاه صاحب نور منسوخ منلی نو شاه صاحب 15 آیاتونه سپری خو دي منسوخ پری خو دي په یتیمۃ البیان لمشکلات القرآن کے مولانا یوسف بنوری رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ آیت من آیات اللہ شان ورشا کشمیر رحمۃ اللہ علیہ فرمائل کہ قرآن مجید کی 10 آیات نشتے رے جہاں معمول بہانی یعنی قرآن مجید کی منسوخ آیات نشتے شان ورشا کشمیری سے فیض الباری شرح بخاری دغه دی کتاب کے معنی حوالے ټولې ورکړي دي په هغې کې چې کوم دی نو شاه صاحب فرمایي چې زما په نیز باندې تحقیقي خبره داره چې قرآن مجید کې نسخه نشته دی مولانا عبید الله سیندی صاحب رحمت الله علیه په الفرقان کې مولانا عبدالله درخواستی صاحب هغه فرمایي چې د شاه ولی الله رحمت الله علیه مسلک دار چې هغه نسخ قائل نه دی بالکل خدا 15 آیات د جګه منلي دي د پاره چونکه امت کې د شانه د علماء یو جماعت غټ بدی را روان دي چې نسخ ثابت ده نو ازنه چې شاه صاحب انکار کوي او شاه صاحب باندې صدپاو لګي او شاه صاحب په داسې انداز کې 15 آیاتونه پرې خوري چې هغه جواب کیږي بیا هغه 15 آیاتونو کې چې دنو بلغت الحیران کی مولانا حسین علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ او جواہر القرآن کے مولانا غلام اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ او تفسیر البرہان پی مشکلات القرآن کے شاہ منصور بابا جی رحمۃ اللہ علیہ دے ټولو حضرات او دغه جوابونه کړی دي خو هغه آیاتونه دي راوخلو ضرورت نشي هغه آیات زو او آیات راځي نو به تم چې 15 آیاتونه کې یو آیات دا دي او دغه دا جواب او دیده چې دا ما ننسخ من آیت او ننسحنات انو د دې جواب داره چې دا نسخه دیه کما ذکر دا نسخه په الاحکام په آیات نه دا نسخه په شرایع ده چې ما قبل یهودیت عیسائیت هغه منسوخ کو ٹھیک شو کنه دویم جواب دا غي داره کہ ما ننسخ من آیت او ننسحنات ناتی بخیر منها دا ما ننسخ من آیت او ننسحنات شرط او جزا دا او دا شرط او جزا کی دا لازم نه چې دا غیر تحقق شوی وي دو خبرې شوي درېمه خبره دا څوک چې په نسخ باندې ډېر زور ورکوي چې نه ده پکار انو دام ټیک نه ده ولی حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چې ګورا خلق اعتراض دا کوي چې ګوره نسخ معنا خدا دا چې یو سیز الله یو ځل مقرر کو او بیا غسیز ختمي بیا غسیز یا حکم مقرر کو چې مثلا روزه مسکی به خبره کې یا حکم مقرر کو چې روزه بدی پوری بیا رست راشي هغه منسوخ شي نو جایز نه ده
وی العیاذ باللہ العیاذ باللہ دا ہو یعنی یو سیس تبدیلی کول چینج کول او ساده الفاظو کې ودا غینه یو ټرن اغستل دا خو د کم علمای دلیل دی دا غي دا دلیل وي ان مولانا نوتی صاحب رحمت الله علیه خپل الفاظ یو غ الفاظ په ساده الفاظو کې ایوه ته وایي د خدای بنده عجیبه خلک یې په تکوینی امورو کې په تمام کائنات په هر چیز کې تاسو نسخه مانی نن یو سړی دی الله نه جوړه کو نه دې ټول عمر نه جوړي سبا خدای روغ نه کی هغه تکوینی امورو کې چیز بدل نه شو نو چې په تکوینی کې ته مانی نه په تنزیلی کې ولې نه مانی لہذا نسخه دا څه د نقصان خبره نه ده ٹھیک ده کنه او کوم علما غرونه دي بحرونه دي چې هغه جوابونه کړی دي دا غي مقصد دا دی چې او د قران مجید هر آیات یو آیات هم داسې نشته چې هغه تو وایي چې په یو زمانه کې د معمول بها نه دی بلکې سنا سه درجه کې پایمان عمل روان دي او دا غي یو آیات نیم کې زما ته مثال کیوا اوس ټیم دغه کیږي غزایت سر راشي چې مولانا عبید الله سیندی سے رحمه غزای کې الله تعالی وایي کنه چې وصیت للوالدین والاقربین وصیت دی خپل مور او پلار د پاره وی دا منسوخ ته وی مور او پلار د پاره خو وصیت نشته دی مولانا عبید الله سیندی سے رحمت الله علیه فرمایي په ما دا خبره په خپل راغلی ده زه مسلمان یم زما مور کافر و هغه بوډا و زه بیمار شم او ما وی چې زمړېږم بس زما خپل ځان نه امید ختم شو نه ما وصیت وکړ چې زما دا مور بوډا ده کمزورې ده چې زمړ شم نو زما د مال کې لګي حساب دی لسه کوي وربک نو دا رست بیا خدای زندي سے الله حق نو د دې آیات په تفسیر باندې هغه ټیم پښم چې دا خو منسوخ نه دی اوس معمول بیا د ما خپل مور له وصیت نه کاغه ول وصیت نه کو نو کافر مور خپل ته ملاویږي صد مسلمان نه ملاویږي وای شوي علم تعلم الله وی آیات سن پویږي ان الله بچک الله تعالی له دغه پار ملک السماوات راج د اسمانونو دی ول ارض او د زمکه دی وما لكم نهتا او د پار من دون الله سوا د الله تعالی نه ولین دوست ولا نصير او نه مددگار ولی او نصير دواړه دوستانی او فرق پکې دا دی ولی چې دی نو دا هغه دوست دی چې صرف جبه باندې استاد پاکي او نصير هغه دوست دی چې د عملی طور تاثر ولاړ دی دویم فرق علما دا وایي چې ولی دا هغه مددگار دی چې د ستا پر رشتہ کې را دي دی رشتہ دار دی او نصير عام دی که رشتہ دار وي او که غیر رشتہ دار وي ام تريدون آیت تاسو اراده لري ان تسلو تاسو سوال کوي رسولکم انو د رسول استادنا کما سئل موسی لکه څنګه سوال شوی د موسی علیہ السلام نه من قبل مخکد دینا ومن يتبدل الكفر الله وی ګور تاسو پر راغینا باندې سوال مکوي تاسو رسول الله تراغینا موای تاسو دا اراده چې رسول الله نه سوال وکي لکه څنګه سوال شوی د موسی علیہ السلام نه من قبل مخکد دینا موسی علیہ السلام ته دی ارن الله حجارتن من الله تعالی مخ په مخ باندې او خیا ان ومن يتبدل الكفر چاچ بدل کو کفر بالایمان بالایمان په ایمان سره فقد ضل نو دې گمراه شو دې لری شو دې رخ شو سوا السبيل دلار برابرنا ود كثير غواړي ډیر من اهل الكتاب د اهل کتابنا لو يردونکم مرتد کېدل ستاسو لو مصدریه ده مرتد کېدل ستاسو ګرځېدل ستاسو من بعد ایمانکم پس د ایمان ستاسو نه کفاره په طرف د کفر پس سره به اجراء الرسوم الشرکیه فیکم دا اهل کتاب دا يهوديان د دې مقصد دا دی چې دا مسلمانان د دې سشي د خپل اسلام پریږدي د دانوام چې دوی وایي چې ګوره دی يهوديان شي دا نه وایي ګوره ښه ولې نه وایي هغه مخکې را روان دي نن ان شاء الله راځي وام دته من بعد ایمانکم پس ایمان ستاسو نه کفاره کافران شي
حسدا د وجد حسدنا من عند انفسهم چې خارج د سینو د اغینا من بعد پس د انا ما تبین ظاهر شو لهم غیت الحق حق نو حق وت ظاهر دی بیام دی سکی بیام چې نو دی دو مخالفت کوي د وجد سنا د وجد حسدنا حسد څه ته وایي نو دا ډېره خطرناکه بیماری ده الله دې موږ تاسو ټولو ساتي حسد چې دی نو دا حسد یو انسان وای چې یاره دا بل مسلمان دا بل رور د سر دا نعمت ته خدای مال راکې که نه راکې خو د دنه والي د دنه والي دا ډېر خطرناک چیز دی د بل نعمت هغه نه برداشت کول او ګوره په دنیا کې علما وای حسد دا الامراض دی څومره روحانی بیماری باطنی بیماری چې دي دا هغې بنیاد دا حسد دی چې انسان کې حسد وي که نه دا په دنیا کې و چې ړومبی کم عمل شوی هغه هم حسد شوی ګناه روحانی دا شیطان چې کوم نو د حسد راغی که نه دغه سره بابا آدم علیه السلام سره و د حسد په بنیاد باندې د سجدې نه انکار وکړو یو وروڼو غبطه وي غبطه ټیک ده ګوره یو سړي له الله کمال ورکړی دی خدای دله دې ورکړی مال یې هم راکړي مال یې هم راکړي او د حسد علاج دا دی د حسد علاج دا دی چا سره چې ستا حسدي که نه ګوره چې انسان کې حسدي نو دی بیا د بل غیبت کوي تاسو چې یو سړی ووینئ او بل پسې په چوک کې لګیا دی تاسو به دا دی ورپسې ولې لګیا دی دا د دور سره حسدي خو لاس پې برکېږي نه نو دی ورپسې خبرې کوي او نبی علیہ السلام وایي دا حسد د انسان دا نیکای داسې خوري لکه چې تیز اور ته اوج بالن لړکې او پته پکې نه لري الله دې موږ د حسد نه وساتي ښه نو چې چا سره دې حسدي نو هغه ته ډېره ډېره دعا کوي خدای دې زمانه نور موچت کړي الله د ډېره مرتبه ورکړي نورم ترقي ولا ورکړي په خوله ویل ډېر آسان دي خو داسې دعا کول خپل مخالف ته دا په زړه باندې چاړې راخکل دي ښه حسدا من عند انفسهم من بعد فصدع ما تبين ظاهر شو لميت الحق فعفوا عفو کوي وصفحوا اعراض کوي عفو ستوي یو زړی د درجاتې وکړو نو عفو معنا دا چې سزا ولا مورکو سزا یې پرېږده صفح دا اعراض جمیل له چې ملامت پرېږده بدل خو دې پرېښودو سزا دې پرېښوده خو ملامت کویم ما حتی در دې پورې یاتي الله او شراتل کې الله تعالی بامری په امر خپل سره په جهاد خپل سره ان الله بشک الله تعالی چې علی کل شیء پر یو چیز باندې قدیر قدرت والده واقیموا الصلاة مسقائم کوي واتوا الزکات او زکات ور کوي وما تقدموا اغه جتا زړوان دی لګي تقدموا تعملوا عمل کوي ولی لان العمل يقدم صاحبه الى الله عمل دے انسان روان دی کوي الله سره تقدموا تعملوا اغه چلوان دی کوئی عمل کوئی تاسو لانفسکم دا مفید د پار نفسون استادو من خیر د نیکاینا اے عمل صالح نہ کول وی کفیل وی تجدوه تاسو بموي اے ثواب او ثواب دا غیلرا عند الله پنځ د الله تعالی ان الله بشک الله تعالی بما تعملون تاسو عمل کوي بصیر کتن کرے وقالوا دا شکایت د اهل کتاب نو وقالوا وی اهل کتاب يهوديان او نسوارا لن يدخل الجنه هرگز بداخل نشي جنت الا من كان هودا مگر آغا سڑے چی دے یہودی وی او نصارا یا عیسائی وی رونو دا چکم دے اینو دا سے ندا گورے خواہ چی دائی وی چی صرف یہودیان بدی او صرف عیسائیان بدی نا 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 یہودیان وی جنت تب صرف او صرف سوک دی یہودیان بدی او عیسائیان وی جنت تب سوک دی صرف او صرف عیسائیان بدی ٹھیک تک ہے نا تاسو مختصر المانی کی ویلے دا برسبیل تقسیم دے ہر یو جدا جدا دا وی من کان یہودن او نصارا
تلک امانیم دا هرزوگان دا غیدی قل ورتوی نبی علیہ السلام هاتو راتلو کئی برحانکم پا برحان ستاسو معنی برحان ستوی دلیل موضح مبین تا دا سے دلیل چو واضحون کی بیانون کی راڑا کدعیوی اثبات دا دعوی دا پارا پا مقدمات و مسلمات و سرا برحانکم ان کنتم کجرتاو صادقین ریختنی بلا او دارد دا کول دا غید من اسلما اے من احلسا من انکادا چاہتے تابع کا چاہتے منکاد کا وجہو زان خپل للہ دا پار دا اللہ تعالی وو محسنن بدے حال کی جغنوں کے نیکو کاروی فلہو دا پار دا اجر دا عند ربی پنیز دا رب دا غمانے ولا خوف علیہم نبا غیمان سخوفی ولا هم یحزنون او نبا پا غیمان سغموی نبا غم کئی دا اللہ نیکان بندگان ما خوب خودن کے رہتا فرق ویلے وخوا وقالت اليهود دا شکایت ثانی وقالت اليهود ویہودیان لیست النسوارا ندی زایان علا شین پیو دین معتمد بانے وقالت النسوارا او وی نسوارا لیست اليهود ندی یہودیان علا شین پیو دین معتمد بانے یہودیان دای بوی نصارا غلط دی او نصارا دای بوی یہودیان غلط دی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل صدقتا دوار ریختونی او یا کم کوم دے چھ سب پر ریختیاو با سرد ریختیاو با جہنم تزی اگا وی دادی وی ریختیا خو سرد ریختیاو با سزی جہنم تبزی خواہ وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى على شيء وهم يتلون الكتاب حال لا دے جہل والی کتاب دا اللہ تعالی لرا کذالکم دکرنگی قال الذين قال بمان دے یقول دے قال الذين يقول الذين ويا کسان لا يعلمون شدین پوئی مثل قول مثل دا قول دا دیمانے اگئی وی نحن ابناء اللہ واحباؤ نفاللہ اللہ تعالیٰ جے یقوم پیسلبو کی بینم پما بیندہ گئی کی یوم القیامت پرزد قیامت کی بیما کانو پا غسیس کی کانو جدے پاگی کی اختلفون اختلاف کون کی ومن ازلم سوک بلوی ظالمی دا شکایت سالس دے ممن دا غچانا منع جمن کئی مساجد اللہ دا جماعتن دا اللہ تعالیٰ این یسک منع کئی دا جماعتن دا اللہ منع مبعول معذوب اے منع الناس منع کئی خلق لرا مساجد اللہ دا جماعتن دا اللہ تعالیٰ این یسکر دا چھ ذکر اکلجی پیا پا دی جماعتنوں کے واغستے جی پائے کہ نم دا اللہ واغستے جی پائے کہ اسم نم دا اللہ تعالیٰ وسعدے کوشش کے پی خراب یا پخراب والدہ گئے کہ اولائک ما کانا ندا اولائک دا کسان ندا مناسب دا پار دائی ان یدخلوها چی دی داخل جاگیتا اللہ خائفین مگر بدی حالت کی دی یریدن کی رونو ومن اظلم ممن مساجد اللہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشپگم کال دا ہجرت معنی دا مدینینا چی دنم چرتا عمریلا چی عمریلا تو نو دے کافرانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام دا انہ پرے خودل انو حدیبیہ کی نبی علیہ السلام بن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا رسول حدیبیہ اکڑا دا اغیتا اشارہ دا لئی ظالمان دی چی خلق دا اللہ دا کورونا منع کئی یو دویما مساجدہ بابا جی رحمت اللہ علیہ بابا کے زوکی معنی کولوئی کہ مساجدہ مساجد معنی اندامون دی ومن ازلم سوق بلوی ظالمین یعنی دادا بلوی ظالم سڑے نشترے منع جدے منع کئی مساجد اللہ اندامون دادو اندامون دا اندامونو معنی کم زائنہ اکڑا انو کنزوی ویجعل الحنوت علی المساجد او کافور ندی کافور منی معنی کافور لگی نو کافور پا کم زائن لگئی پا مساجد بولو لگے مساجد کم زائن آغا اندامونو وہ چاگا پا سجدو کے چاہتا سجدو لگے کنا دادا لگی داو لگی داو لگی داو لگی داو لگی نو پا دے معنی سکئی کافور لگئی نو ویجعل الحنوت علی المساجد نو داغ دا مساجد پا معنی اندامونو دے کرا آنو منغا
مانا کئی مساجد اندامون چې مخلوق دی د پاره د الله تعالی ان یذکر فیها چې د ذکر کی پاغه سره نو ګورا غوګونه د قران اوریدو د پاره نو دوی وته هندسپری لګولې غانې اوري دا سترګې د قران مجید د کتو د پاره وي ټول راځي سپېړه دیسلی اغه ته ګوري او دارنګي ګوت ذکر د پاره وي پای باندې ټول لګیا دي د دوشای کې اړول کوي دا چې نو دا په جمعه ته دراتلو د پاره ګناهونو د پاره دي انسان نو بل ظالمی که خدای ولا دستور ګدا او بو چکړي جبای ولا لکړه پويږي او زما په ذهن کې الله تعالی اوس په کې خبر واچوله ځان سره کشوالی دا کې دې شي بل ځای کې نیوي دې دا کې الله تعالی یو بل خبر فرمایي چې ومن اظلم ممن مساجد الله ان یذکر لوی ظالم هغه انسان دی چې منع کوي خلق د الله د کورونو نه ان یذکر فیها چې ذکر کی واخلی پائے گی اسمه نوم د الله تعالی د الله نوم کوم ځای والی په جمعات کې والی او دې څه کوي دی ولا هغه ذکر باندې نو ذکر خو به ال ذکری چې هغه आवाज اوچت شي چې आवाज اوچت ني نو بل سړی به اوري څنګه نو هغه به باندې څنګه پويږي دا ما چرته کتل نه مې زین وای کې دې شي غلط می دا دلی ذکر خو به ال ذکر وی چې आवाज به پورته شي او کم ځای کې مساجد د الله په کورونو کې لہذا د دې آیات دا معلومیږي چې د الله په کور کې د ذکر حلقه لګول ثابت ده او چې څوک د ذکر حلقه د مسجد نه معنا کوي د ظالم نه تاسو سوچو کوي په دې آیات کې غور فکر پکې وکړي چې आवाज نه اوچتي نو ذکر نه ذکر به علی بل غواله تا باندې کوي چې आवाज اوچت چې आवाज اوچت نو هغه ذکر جاری شو ذکر جاری شو مسجد شو ٹھیک تا ولله خاص د پاره د الله تعالی المشرق والمغرب خاص د پاره د الله تعالی المشرق مشرق ته والمغرب او مغرب ده الجهاد كل عدد دی بل سوال راغه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وای من ستا نبوت نه منو ولید منو ستا قبله او د موسی علیہ السلام قبله او د عیسی علیہ السلام قبله بدل دا یا دا سوال په بل رنگ دی ستا شریعت من زکه نه منو چې ته د ابراهیم علیہ السلام د شریعت تابع ځان بوله او داغه د قبله مخالفت کې نبی علیہ السلام چې مکه شریفه کې نو خانه کعبه ته به مسکو حکم راغی چې دا مز بیت المقدس تکا ورونو دا دغه چې کم دی مثلا خانه کعبه دغه برجای ته ګورې داسې ده انو مسجد نبوي نه مسجد نبوي کې چې مستودري مخ په دې خوای نو مسجد نبوي د خانه کعبه نه دی غاړه ته لکه دا برجای او بیت المقدس د دې نه دی پاله دی بیت المقدس دې طرف ته دی اوس په خاصه چې کله نبی علیہ السلام خانه کعبه کې او حکم راغی بیت المقدس ته مسکو نو رسول الله به خانه کعبه نه دی غاړه ته ودرېدو نو به بیت المقدس ته مجرات هم خانه کعبه ته راته او چې کله نبی علیہ السلام ته حکم د هجرت راغی مکه شریفه نه مدینه پاک ته راغی چې بیا مدینه مستولاړو خانه کعبه ته به شارات ٹھیک تا نو دای ورته وی ته د ابراهیم علیہ السلام تابعدان بوله دا د قبله خلاف نو الله دې دا کې د تحویل قبله جواب راولي تحویل قبله جواب کوي چې او پورا تفصیلی جواب ذکر کی دې دا کې ښا الله فرمای ولله خاص پر الله تعالی المشرق مشرق ته والمغرب او مغرب دې فاینما تولوا پس کم طرف ته تاسو ګرځوي مخون استاد فسم وجه الله هم پدغه طرف باندې وجه الله قبله دا هم پدغه طرف باندې قبله هغه چې راضی کی پغه باندې الله تعالی ان الله بیشک الله تعالی چې دې واسع وسعت کون کې علیم دې دا ته په سفر کې تحرید وکړه او تا د قبله نه ملاويږي په کم طرف چې مخ کنو ټیکتا وقالو دی وی اتعذ الله نزل الله تعالی ولدا والد ولد نائب بلا خيار
سبحانه پاک دی اللہ تعالی بل لو دی اللہ تعالی دا پارا ما آغا سدی پی السماوات پاسمانون کی دی والارض او پزمکا کی دی ملکن حلکن عبیدا و تصرفا دا سچیم دی دی ملکیت حلکیت او دا دی تصرف دا ټول دا اللہ پلاس کے دے کل لہو کانتون دا ټول سیدون چی دی اللہ تعالی دا پارا کانتون تابدار دی دا قاعدہ دان سروالی امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمائی کل قنوت فی القرآن فهو الطاعہ پا قرآن مجید کے یہ کمزہ کی قنوت راشدہ غی معنی بطاعتی نو کل اللہ دا ٹول دی اللہ تعالیٰ دا پارکانتون تابدار دی بدیع السماوات پیدا کون کے دا اسمانون دے والارض او دا زمک دے بدعات تے کہنا بدعات ستوئی بدعات ویلشی ایجاد الشیء لا من الشیء ایجاد دا کا ایجاد ستوئی چھے دنو ایجاد الشیء لا من الشیء ٹھیک شوا دا بدیع السماوات والارض او خلق جے کم دنو ایجاد الشیء من الشیء یو مادہ موجود دا خواہ نو بدیع السماوات نو بدعت دا بدعت زکوئی جے داغی سا اصل موجود نوی خواہ بدیع السماوات پیدا کون کے دا اسمانون نے والارض او دزمک دے دا قضا امرن ہر کلا چے فیصلو کی امرن دیو کارو نفعناو تاجد یکول لہو ویغیتا کن شا موجود فیکون اغا موجود شی سوال دارے کن امر دے فیکون دا مجزوم پکارو ٹھیک تا وہ دا جواب امر دے منگو دا جواب امر دے دے خبر محفوظ دے موجود دے کن وطا وی موجود شا فہو یکون اغا موجود شی دا خبر دا مبتدا دے یو خبر دویمہ خبر کن شا فیکون اغا شی یو معشوم دے اللہ یو وی کن پیدا شا فیکون نو پورا نہ پیدا کی اگو لس میاشتی پس پیدا شی پوئے گئی نمنگ وو ہر چیز دا پارا دانے نا جی اللہ تعالیٰ ہر چیز توی کن آنو بس پورن مرشا پورن پیدا شا نا ہر چیز دا پارا چی اللہ امر کردے کن دیو سڑی متعلق آیو معشوم متعلق کن پیدا شا پر نو میاشتو کی اگر نو میاشتی معذوب تین فیکون اگر اکا نو میاشتو کی پیدا شی ما تا تا داغی پتا نہ لگی اگر اللہ پا خپل تقدیر کے مقرر کردی خواہ وقال الذین ویا کسان لا يعلمون چیدین پوئیگی پا قدر دا اللہ تعالی من لولا یکلمن اللہ ولی خبر نکی منظر اللہ تعالی مشافہتا مخامخ دی منگتا وہی کنا کہ انکا لرسول اللہ تدا اللہ پیغمبر او تاتین آیا یاد رادل کی منگتا اللہ دراڑ منگتا یو نخپ نبوت ستامانے کذالکم دکرنگی قال الذین ویلو آکسانو من قبل چه مخکد دینهم مثل قولم پا مثل دا قول دا دی اگئی بجے دے موجزات محسوسات آغا محسوسا موجزے بے طلب کولے کذالک قال الذین من قبل مثل قولم تشابہت قلوبم یوشان شوے دے قلوبم زنہ دا قد بن بین الآیات پتاکنا من بار بار بیانوں آیاتین علی قوم دپار دا قوم یوقنون کہ دے یقین ساتھی دے تصدیق کئی انا ارسلنا کا اس بات در رسالت کئی پیغمبر من لے گرے تالرہ بالحق کے پا حق رسالت سرا پا حق توحید سرا پا حق قرآن سرا بشیر و نذیرہ زیر ورکون کے و نذیرہ او یرون کے نگو رونو دین دا دو سیزنو مجموعہ دا دین دا دو سیزنو مجموعہ یو اوامر یو نواہی یو اوامر یو نواہی اوامر حکمون دا اللہ تعالی دا خیری خیر دے نواہی چی اللہ دا کم سیزون نا من راوستے دا آغا شرعی شر دے چی کم خیری خیر دے آغی دا پار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشیر دے او چی کم شرعی شر دے آغی دا پار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نذیر دے نو چی کم دا پار بشیر دے بشارت ورکی دے جنت او چی کم دا پار نذیر دے نذیر دے جہنم سمجھتو ان ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا
ولا تسأل سوال بنشي کول تانا عن اصحاب الجحیم فبارد انکار د خاوندانو د جهنم کې رسول الله ته تا دعوت ورکو او یو سړی انکار کوي او نه مني نو تا باندې د هغې دپه نه لګي تا هغې کې ګناه نشته تا خو خپل خبره ورسوله د هغې دعوت ورکړه ولن ترضى وهرگز نراضی کی عنک دتانا الیهود یهودیان ولن نصارا او نه عیسایان حتی در دې پورې تتبع چې ته تابعداري کې ملت هم د ملت دا غي دې ترونو تعریض وي رسول الله هغې ملت نه تعریض نه کېږي او دا څه وایي انګور تا ته وام لور ته اورا دا تعریض دی خبر اورئ بل تا ا مخاطب سے کی بل سو کی دا تعریضات دی اوس رسول الله ته نو موږ ته وایي او امت محمدیه کتا ځان ډیر بوټ سوټ کوي ډیر د يهوديانو په شان د شکلونه ځان له جوړ کوي دا غي په شان د خپل پین شټ واچوي ټایو تړي بدیم نه مني حتی تتبع ملته او هغه به ال د تعالی راضي کیږي چې ته د هغه پورا ملت څه شي تابع شي ته اسلام پرې دی قل ورته نبی علیہ السلام انه دل بشک دین د الله تعالی هو الهدى ہدایت د الله تعالی هو الهدى اغی اصل ہدایت اسلام نے ولئن اتبعت او بالفرض والمحال کتابداری وکړه امت ستا اهوام د خواہشات او د غي د دین د غي بعد الذي فزدان جاءك چرا امت ستا سره من العلم د علم مالک نو تعالی پر من الله جانب د الله تعالی نه ولین دوست ولا نصير نه مددگار الذين كسان آتيناهم الكتاب جور کړه من اغیت کتاب یتلون اولذي قران مجید لرا حق تلاوتی فحق د تلاوت دا غیمانه حق د تلاوت سده یجعل حرامه حراما چې دې کم حرام دې اغه ته حرام وای وحلاله حلالا چې کم حلال له اغه ته حلال وای یدلون حق تلاوتی ای یقتدی بعمل بمقتضای چې د دې کم مقتضا پای معنی عمل کی دانا چې صرف سکالران دي صرف سکالر نه چلیږي د قرآن مجید په مقتضا معنی عمل پکار دے اولئک دا کسان یؤمنون ایمان راړي به بده نبی علیہ السلام باندې ومن یکفر بی چا چې کفر کوي نبی علیہ السلام سره په کتاب سره فاولئک دا کسان هم الخاسرون دی نقصان والی په دنیا او آخرت کې یا بنی اسرائیل اذکروا اغذا یا بنی اسرائیل اذکروا دا بیا اعاده یا بنی اسرائیل اذکروا بیا تاکید ورکی ترعیب و ترہیب ورکی یا بنی اسرائیل اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا یاد کے نعمت اللتی نعمتنا دما انعمت علیکم جما انعام کرو پتا زمانی وانی فضلتکم دما فضیلت در کرو تاسو لرا علی العالمین ما تعلو علی العالمین زمانکم یادا جزئی فضیلت علی العالمین واتقوا یری یوما دا سخت را دینا لا تجزی لا تدفع چې نبد پکول شي نفس یو نفس مطلق نفس عن نفس د نفس کافر نشین سیس د غضب ولا يقبل نب قبول شي من هذا عدل فدیه ولا تنفعها او نب فائدہ ورکیا ته شفاعت ولا هم ينصرون او نب دغه امداد کول شي واذ یاد کا ټیم ابتلا چې امتحان واغست ابراہیم علیہ السلام رب داغ بکلمات په یوسو کلمو سره فاتمون هغه پورا کاغی لر عمل وکپاغه ایمانه اسرونو ګورې دي دکې فاعل اول راضی مفعول رست راضی امتحان غستون کې سو کو د الله ذاتو پکار داد و اذ ابتلا رب ابراہیم خودی دا ایسے چلو کو مفعول مقدم کو او فاعل رستو کو پدې کې نقطه دارا چې پدې امتحان کې مقصود ذات د ممتحن نو بلکہ هغه ذات د چاو چې چانه امتحان هغه مقصود فوقیت او برکت دا ابراہیم علیہ السلام ته ورکولو کله کله سره امتحان دی د پارالی چې د بل صلاحیت معلومه الله جل شانو چې انبیاء باندې کوم امتحانات راوستي دي
دا د صلاحیت معلومولو د پاره نه دي، دا د څه معلومولو د پاره دي؟ مقام او مرتبه ورکولو د پاره دي. نو ابراهیم علیه السلام باندې لوی لوی امتحانات رال، امتحانات پر رال، قوم سره مناظره وکړه، پلار سره مناظره وکړه، بوتان مات کړل او مصیبت ته ځان مخې ته کو، هجرت وکړو، هغه بیبي چې دنو پاغې هغه تکلیف راغې، هاجرې بیبي او خپل بچې هغه یې دقه سې پرېښودو، تعمیر د بیت الله یې وکړو، بیا خپل زوی اسماعیل علیہ السلام هغه یې حلالو، یحیی و یمیت، دا ټول حالات پر رالل، دا ټول حالات پر رالل. فاتمهن، هغه تام کړي ټول لره، په دې ټولو کې کامیاب شو. انو زمونږه چې په هر امتحان کې سړی پاس کیږي او دا ټول امتحانونه پاس کی، نو زمونږ په ادارو کې وته بیا د ډاکټرای ډیګري ورکي، وای دا پی ایچ ډي د وکړه، ولې دې په ټول امتحانونو کې پاس شو. ٹھیک تا؟ انو ابراهیم علیہ السلام الله چې په ټول امتحانونو کې پاس کو، ابراهیم علیہ السلام ته الله تعالی د پی ایچ ډي ډیګري ورکړه. کومه ډیګري وا؟ هغه د امامت ډیګري وا. په تاو انبیاء کې ابراهیم علیہ السلام هغه شخصیت ته چې دا څومره مذاهب دي ټول ابراهیم علیہ السلام خپل مشر مني. ٹھیک تا؟ نو قال الله تعالی انی جاعلک، زگر زون کې امتال را للناس خلقو د پاره اماما، امام. باقی دا چې دنو دا ابتلا په کلمات سره دا کلمې سوي، نو مفسرین وی ابتلاه بالطهارت حمس فی الراس و حمس فی الجسد، دا چې دن د فطرت هغه سیزونه پینځه، طهارت دا په سر کې او پینځه په ټول جسم کې، پر راس کس شارب، سو برید واړه کول، والمزمزه او دا رنګي مزمزه غړغړې کول، استنشاق کول، والسواک او سکول مسواک کول، وفرق الراس او سر منګدول پاغي کې چې دنو لیکه استل، وفي الجسد تکلیم الاسفار، دا چې دنو نکونه کټ کول، وخلق العانا زیرنا بوختا غسل والختان او دارنګ چې دنو سنتول، ونطف العبد و او سشه د ترخ وخت دا راخ کله، وعزل اثر الغائط والبول بالماء. علامہ ابن کثیر. ٹھیک تا؟ ابن عباس، ابن کثیر رحمت اللہ علیہ، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے یو اثر نقل کر دے، فرمائی وہی پورا اسلام دا پا دیر شو حصوں کے دائر دے، پسو کے پا دیر شو حصوں کے دائر دے. لس داغینا پا سورہ توبہ کیا ذکر دی، لس داغینا پا سورہ مومنون پا غڑنبی آیات کی دی، لس داغینا دا سورہ احزاب پا 35 نمبر آیات کی، بیازان زان لے گو رہی. ٹھیک تا؟ نو یا دا کلمات و دک 30 مراد دی. دا سو کوئی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال انی جاعلک للناس اماما. نو قال نو کلج انسان تا مقام ملاویگی، دا انسان فطرت دارے دے خپل اولاد پا کیا دی. نو قال ہوئی او دا دا فطرتم دے او دا شفقتم دے انبیاء چھ نور منگ طول شریک کئی زان سرا. نو قال ہوئی ابراہیم علیہ السلام ومن ذریتی او اولاد زمانہ، اللہ دا ایوہ زمان دا امامت نے استفادہ کی. قال اللہ وطوینا لا ینالو نرسی عادی وعدہ دما الظالمین ظالمانو تا. دا علم وراثت، دا بزرگائی وراثت، دا چھ دینو دا اولاد تا نملاوی. گورا یو سڑے ڈیر لوی عالمی خو زوی آغا منصب تا دا نی رسولے، زوی محنت نی کرے، آغا علم نی حاصل کرے، آغا دا پلار آغا منصب تا رسیدے شی انیشی اغسطے. دا منصب او دا ار چاہتا نملاویگی، او دا با آغا چاہتا ملاویگی چھ پاگا کی اہلیت ہوئی، او چھ اہلیت نوی او بیا ورطا نملاویگی. قال ومن ذریتی قال لا ینال عاد الظالمین وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ وَيَاد کا غٹیم جعلنا البیتا چھ اگر ظلمین البیت بیت اللہ لرا
مثابة للناس ضایع مرجع د ثواب للناس د پار د خلق و امنا او ضایع د امن اللہ ورطو فرمائل واتحدوا وإذ جعلنا البيت وامنا واتحدوا ونسي من مقام وخلق من مقام ابراہیم مقام ابراہیم لمصلى زائد مزو رونو علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ پہ اتقان کی نقل کری دی آغا زائیونا چی یوی زائیونا آغا دی چی آغا دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پا موافقت کی راغلی دی آئیتا موافقات عمر ہوئی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو رائے بوا یو سوچ بو یو فکر بو او اللہ وم اکا سے وحراو لے گلا حضرت عمر رضی اللہ تعالی نبی علیہ السلام سره د خانہ کعبه طواف کولو مقام ابراہیم ترالو چې څوک تلی دی ایلی دلی دی چې څوک دی الله دې بار بار ودی نو مقام ابراہیم ته جرالو نو حضرت عمر رضی اللہ تعالی یا رسول اللہ چې دا دی مقام ابراہیم د عظمت د وجه دغه د من مستقل یو دو رکعت موس کول نو خبنا انو دی کی جبرائیل امین وای راړ او دا موس دا واجب ګرځو دا دو رکعت موس دا واجب الطواف ګره طواف چې د خانه کعبه وکي کنه خانه کعبه طواف وکي و چکری وي نو دا هر طواف نه پس دو رکعت موس واجب الطواف دا واجب دی دا ہر طواف نہ پس دا طواف خاتمہ دا پا دو رکعتو نہ واجب مزوانے کی دا رائے دا چاوا دا ابراہیم علیہ السلام وخا وعاہدنا اللہ من امر کرو الہ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام تا انتو حیرج پاک بیتیا کور زما للطوائفین دا پار طواف کون کو والعاکفین او دا پار اعتکاف کون کو والرکع السجود او دا پار رکوع کا ان کو سجدو کا ان کو تب برو خجی دا برا سوکتی ہو گو رہی برو گو رہا سوکتی والرکع السجود او رکوع و سجدو لا وَإِذْ یاد کارم قالا چوی ابراہیم علیہ السلام رب او رب دما اجعل اگر دے هذا بلدا دی خار لرا امنا زائد امنو ورزق آلہو ورزق اللہ رزق ورکے آلہو اگر دے دی ابراہیم رب دی خار لرا آمنا زائد امنو ورزق آلہو ورک رزق من الثمرات آلتا من الثمرات دمیونا من آغا چاہتا آمنا چی ایمان راوڑا منہم تاغین باللہ پا اللہ تعالیٰ سر والیوم الآخر پرز دا آخرت مانے ابراہیم علیہ السلام اس دعا کی خدایا اجعل هذا بلدا اگر دی خار لرزائد امن اللہ خانہ کعبہ کے امن واچی او دی آلتا من الثمرات شاہتخو اللہ تعالیٰ ورطویلو کہ لا ینال عاد الظالمین دی ابراہیم علیہ السلام الفاظ سے واقع کہ من آمن منہم باللہ والیوم الآخر نو قال اوت ابراہیم علیہ السلام ومن کفر چاج کفرو کو فَأُمَتِّعُكَ اللہ ورقال وت اللہ تعالی لا نا ومن کفر چاج کفر کو فَأُمَتِّعُ قلیلا زب فائدہ ورک مغیلر قلیلا لگا زمانا ثم اضطر بیا براکا گمزا غیلر الى غذاب النار پس طرف دا غذاب دا اور و بئس المصیر او دا دیر بد زائد گرزی دو دے او دا دیر بد بچوڑا دا وَإِذْ یاد کاٹم یرفع جپور تک ابراہیم علیہ السلام القواعد بنیادنا اغا دیوالنا من البیت دا بیت اللہ من البیت دا بے اعتبار ما کانے وطو یا بے اعتبار ما یعولی وطو خواہ و اسماعیل او اسماعیل علیہ السلام نوی دی دوارو ربنا او رب دمگا تقبل مننا قبول کی زمانگنا انکا انت السمیع اللہ تا پورا پورا اوریدن کے دعائے او علیم پنیتن پزرون زمانگ مانے روڑو خانہ کعبہ دا خانہ کعبی بنا سنگ شوی دا نو
کله چې الله جل شانه دا دنیا کائنات پیدا کړل نو دې اوبه وي نو کانا مثل الزبد دا خانه کعبه پشان د زګ په اوبو د پاسه ګرځیدا زګ ته ټول اول چې دنو بناه الملائکه په مخازات د بیت المعمور کې خانه کعبه ډومبه بنیاد د ملائکو کې خو ثم بناه آدم علیہ الصلوۃ والسلام بیا د دې نه پس آدم علیہ الصلوۃ والسلام د خانه کعبه عمارت جوړ کو بیا دا عمارت چې داروان شو انو بناو شیس یا شیس علیہ السلام چې کوم دی هغه د دې د عمارت چې دنو هغه جوړ د شیس علیہ السلام د عمارت نه پسو بیا چې دا منهدم شو په طوفان نوح کې نو دا روانه وا نو بیا ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام دا جوړ د ابراهیم علیہ السلام د عمارت نه پس کله دا منهدم شو نو جرهم قبیله وا دا د اسماعیل علیہ السلام سرګنای وا نو هغه چې دنو د خانه کعبه عمارت جوړ کړ بیا د جرهم د عمارت نه پس بنو خزاعه قبیله د دې آباده وکړو بیا د نبی علیہ السلام په نکیانو کې اورازی قصی ابن کلاب دی بیا د خانه کعبه عمارت جوړ کړ بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت نه 15 کاله مخکې قریش کوم دنو بنا کولا دا ټیم د رسول الله عمر 35 سالو نو قریش دنو د خانه کعبه عمارت تو بیا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ دا اسماء بی بی زویو دا عائشی بی بی خورعیو آدھا خپل معزینا دا حضرت عائشی رضی اللہ تعالی عنہ نا دا خبر اوریدلی وا چھے نبی علیہ السلام فرمائل کہ چر زمان دا قوم دا نوے مسلمانان نوے او دا فتنی خطرہ نوے نما دا خانہ کعبر وانا کڑی وا او دا مې د ابراهیم علیہ السلام په بنا جوړ کړی و دا ګوره دا دغه ته لګیدلی دا کنه دې سره دا داسې غون ډیزاین نه دي ته ختم وای ختم دا د خانه کعبه ایسوا خدا چې سټیم کې قریش آباده کو نو هغه سر نور پیسې نه وي نو هغه دا عمارت تنگ کو نو نه خانه کعبه وړه جوړ او دې کې هم د خدای ډیر رازونه پټ پراتی دي ورا دا خانه کعبه چې کومه ده چې باچا دې غټ سړی دا خو هغه ته کولاویږي کنه غریب سړی ته خو خانه کعبه نه کولاوي اوس د غریب سړی داغه به دا خواهش چې یاره د خانه کعبه کې موضوع کوم دا ځای الله هغه دپاره خالی پرېښودی نور یو شی دی نور دې کې فرق دا دی چې په هغې کې بس صرف د دننه ورځو نه چھت دی پې او به دې چھت نشته دی نور دا خانه کعبه دننه ایسه دی عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ چې کله گورنر شو انو آغا وی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواهش داو لہذا د خانه کعبه د عمارت داغه سے جوړ اکا سے جوړ کو چې اکا سے جوړ کو ورپسې رستو حجاج ابن یوسف راغی حجاج ابن یوسف عبداللہ ابن زبیر سے سره نه لګیدا نو هغه خانه کعبه عمارت مات کو او بیا د زوړ حالت باندې جوړ چې
چې جوړ کو دا اوس کوم عمارت جوړ دی او دا هغه د حجاج ابن یوسف د زمانه دی ٹھیک ته دی معنی ریپیرنگ کیږي یو غاړه ته بل غاړه ته دی سسٹم کوي بنیاد او سسٹم د اکد حجاج ابن یوسف هغه دی بیا چې کوم دی د هارون رشید رحمه الله دور چراغ دا نیک بادشاہ او د اراده وکړه حکومت مضبوط او د دا خانه کعبه دا عمارت دا څه بدلو هم په اک انداز کو چې کوم د رسول الله خواهش څنګه عبد الله ابن زبیر سره کړی خدای راغه هغه زمانه کې یو لوی امام او امام مالک رحمت الله علیه لوی شخصیت امام مالک صاحب نے فتوا غستا امام مالک سے وته اجازت ورنک ورته وینا داسې مکه وکتانن د خانه کعبه د عمارت روان بل دی جوړ کو سموده پس به د حجاج ابن یوسف د خاندان سره باچا شي هغه بیا وایي چې حجاج څنګه جوړ کړی دی هغه سه جوړو دینه به د خانه کعبه نه یو لعوبه جوړ شي د لب یو کیلو نه به خلک جوړ کړي لہذا هغه ورته د اجازت ورنکو دا خانه کعبه واپس بیا په خپل حالت باندې شو بس هم په دقه باندې پاتې شو انو چې ابراهیم علیہ السلام جوړ کو ربنا وی رب زمونږه وجعلنا وګرځې مونږه مسلمین مونږ دواړه تابعدار وګرځې کامل مسلمانان مونږ وګرځې لکه تا د پاره نو مسلمانان خو چې پیغمبر لراغ نو کامل مسلمان چې کله قرآن مجید کې مطلق ذکر شي نو فرد کامل ته مرادی نو مسلمین کامل مسلمان ومن ذریتنا بعض اولاد زمونږ امه یو جماعت مسلمه تابعدار لکه تا د پاره وارنا الله اخمن تمناسکنا مناسک د حج زمنگا وتب علينا الله توبه قبول کی زمنگا انك انت التواب الله تدیر توبه قبل انکه الرحیم دیر رحم کونکه ربنا ورب زمنگا وبعث لك فيهم پاگئی کے رسول عظیم الشان پیغمبر رسول تنوین د پاره تاخیر د اخیری پیغمبر نو منهم د اغینا نو ګور دا ربط لګی د قبله سره چې رسول الله چې ګرداد ابراهیم علیہ السلام دعا دا ابراهیم علیہ السلام دعا کړی دا چې الله رسول الله دل تراولېږي یتلو علیهم جلو علی پاغ ایمان آیاتک آیاتنا است قرآن مجید ويعلمهم الكتاب تعلیم ورکې د کتاب والحکمت او د سنت والحکمت او رموز د سلطنت ګوررونو کار پیغمبر سره ما خود ته دا ویلو مخکې یو آیاتونه خی ناظره مکتب ويعلم الكتاب رموز اسرار د کتاب والحکمت سنت یو والحکمت رموز د سلطنت د حکومت نو ګوره د پیغمبر د ډیوټي نه دارا چې هغه به د حکومت رموز او اسرار هم خیدقه وجه ده چې نبی علیہ السلام مدینه کې ریاست جوړو او چې ریاست جوړ کو نو بیا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی امیر المؤمنین بیا حضرت عمر سے بیا رازش پگنیم سو کال با امت دا خیر والا خلق دی سوکو دی حکومت کو نن خلق وی حکومت او کرسائے وی دا خلق حکومت کرسائے لکی نو کئی کرسائے لکا نو کرسائے غختل دا عین عبادت تے تاسو دا چا ویلو چې کرسائے حکومت غختل دا دنیا داری دا پا کرسائے او حکومت چې دا دین خدمت سمرکی دا قسی کی که کرسائے معنی عبادت نکی دو نو رسول اللہ ولی کرسائے غختا رسول اللہ چې کلام مدینی پاکی تتو نو دا مدینی خلقو دا عبداللہ ابن ابی منافق دا رسول اللہ ولی خلاف شو خلاف وجم داوا چې عبداللہ ابن ابی اغی مشر جوڑو وجه کل رسول اللہ تا نو رسول اللہ اغی سر مذاکرات کریو اور رسول اللہ ورطویلو چې تاسو ما علتا بوزئی خو علتا نگرانی مشری بزمائی نو رسول اللہ چې سنگ مدینی تراغل دے رسول اللہ مشر او بیا پا آغا مشرائی کی قوت جوڑ کر دے نو پا مکی شریفی مانے اتا کالا پس پا اتم کال مانے چیدن فتح مکہ شوی دا او پا عربو کی پا مکہ شریفہ مدینہ پالتا دا رسول اللہ حکومت او بیا رو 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 ٹولا لاکی سی شوی دی بیا خو ابوبکر صدیق سے حضرت عمر سے صفا خلافت نکو
دا ټول نو دا چې دی رموز د سلطنت. اوس پیښه دا شوه چې خلکو حکومت دا سو ګڼو، دا د دنیا کار وګڼو چې دنیا کار وګڼو. خانه په موږ باندې بېدینه خلک راځي او داسې خلک را باندې مسلط کېږي چې د شریعت د ابجدو نه نه دي خبر، د ابجدو نه نه دي خبر. انو بس خپلې خوښه ده، که د دین متعلق هر څه وایي، که د قرآن متعلق هر څه وایي، هر څه کوي، بس لګیا دي. دا د دې وجه ده. ورنه د حکمران د پاره شریعت اصول مقرر کړي دي. یاره شریعت و شریعت ته د پاکستان آئین نه دی، د پاکستان په آئین کې دا خبره موجود ده چې کم سړی مرتکب د کبایر وي، د شراب کوي، د کبایر کوي، دکې دا اهلیت نشته چې د اسمبلی ممبر شي. دا د پاکستان آئین دی. آیا به څوک عمل کوي؟ ته به ګوره، ته به دا دومره لوی ریاست دا به یو داسې سړي له ورکې، دا زموږ دا وزیران چې کوم هم دي دی له په قسم ورکوي 10 حدیثه واورو، وایي موږ واورو موږ خیال هم نه. اوس خو خیره مړ شو، قل الله وخت نو الله صمد لکه سوره اخلاص نشي ویلی، نو بس دا د دې حالت دی. نو دا خلک به د اسلامي جمهوریت د اسلام متعلق به دې څه فیصلې کوي؟ تش د دروغ تقریر به ګوره. و هغه ښځه وه څه ورته وایي، هغه رسول الله د ناموسه چې دغه یې کړی و، توهین یې کړی و، خانه ازاد یې کړه، زموږ به تا خبره ومنو، عدالت ازاده کړه. نو هغه پلارانو ته دې وایي چا ورسوله؟ ته چې په رسول الله باندې دوره مینې تا به د هغوی له رسوله؟ عبدالشکور دې آزاد که د ختم نبوت هغه کټر قایدیان یو. دا ټول داسې ښه الله تعالی دې چې دی نو نیکان خلک په موږ راولي. خیر علا کل حال مقصد دا دی حکومت کول دا لویه دینداري ده، دا بېدیني نه ده. که د چا په ذهن کې دا چې دا بېدیني ده نو دا ذهن د رهبانیت دی او د یهودیت دی. ښه والحکمت ویزکیم او تزکیه به کوي، باطنی اصلاح به کوي. انک انت العزیز، اللہ تعالیٰ تو پورا عزیز غالب و حکیم حکمتن والے. ومن یرعب او چاچ اعراض کو، ومن یرعب لا یرعب، یاد ساتي دا قاعده ځان سره ولیکئ. هم من هل ان، من هل ان د دې درې واړو حروف وروسته چې الا حرف استثناء راشي سترګې به پټې کوي، دا به په معنا د ما نافیه کوي. ګوره من راغلی دی، حل راغلی دی، ان دا اکثر سړی غلطي پکې الا حرف استثناء رستو دا. نو ومن یرعب لا یرعب، اعراض نه کوي عن ملت ابراهیم، د ملت د ابراهیم علیہ السلام نه، الا مگر هغه سړی من صفیه نفسه چې دې سکی دې جاهل کی ځان خپل لرا. ولقد استفیناه، په تاج در من غوړه کړو دلته په دنیا په دنیا کې. و انه بجد ابراهیم علیہ السلام فی الاخره، په آخرت کې لمن الصالحین، د اعلی صالحان وچ مرسلان دي، پیغمبران دي. اذ یاد گاډم قال لو چوی رغت رب رب دغ اسلم تابع منقاد شا ادم علی الاسلام. نو قال او ابراهیم علیہ السلام اسلم تو تابع منقادم د پار الله تعالی جرب د مخلوقات دے. ووصى او وصیتک او امرک بیا په ایمان ابراهیم علیہ السلام بنی اولاد پلتا. ویعقوب او یعقوب علیہ السلام کو سیوی یا بنی او بچو زما ان اللہ بشک اللہ تعالی استفا غر کړ دے لکم د پار ساد الدین دین. فلا تموتن ممغلی گئی تاسو الا مگر بدی حالت کے وانتم مسلمون، دا چې تاسو مسلمانان نه ګوره وته وی فلا تموتن تاسو ممړی گئی. نو مرګ د دې په اختیار کې وو، مرګ په خپل اختیار کې دی، ژوند په خپل اختیار کې دی. دا نه هو غیر معقول، لمغه غیر معقول نه دا قاعده دا چې کله نفي دا متوجی شي یو مقید تکید سره عن النفي بد کید وی، نفي بد سوي کید وی، او مطلق به خپل حال معنی. نو دا کید تا چې نو دا سره دا نفي کوم ځای تراړه الا وانتم مسلمون تراله. نو معنا دا چې اموتو حال المسلمین، ہمیشہ پہ اسلام پابند ہو سہی. نو چې مرگ ہر کله راځي نو تاسو مسلمانان یې.
ام کنتم شهدا بل کنتم شهدا بل کوئی تاسو شهدا گواهان بدی خبر مان اذ خضر چ حاضر شو یعقوب علیہ السلام ته الموت مرگ اسباب د مرگ ها از یاد گاڑم قالا چی ویلی بنی بچو خپلوتا ما تعبدون چا با عبادت کوئی تاسو من بعدی پس زمان وفاتنا نو قالوی و تاغی نعبد من با عبادت کو الہ کد معبودستا و الہ آبائکا او معبود پلاران استا ابراہیم چی ابراہیم علیہ السلام دے اسماعیل علیہ السلام دے اسحاق علیہ السلام دے الہ واحدا چی معبود یو دے ونحن لہو او من دی اللہ تعالی دا پار مسلمون منقادیو تلک امت اللہ ودا امت کامل قد خلط پتاقدر تیر شوے دے لہا دا پار رئی ما کسبت چی کسب کرو عمل کرو ولکم دا پار استازو ما آغا کسب تم جتاسو کسب کوئی ولا تسألون تاسو نبا سوال نشی کولے پا بارد آغا سس کے کانو جو اغی عملون عمل کون کی وقالو دیوی کونو ہودن شی یہودیان او نسوار یا عیسایان تاتدو تاسو با ہدایت مومئی قل ورطوی نبی علیہ السلام انا بل ملت ابراہیم من تابداری کو ملت ابراہیم علیہ السلام حنیف جمائل حق تا وما کان من المشرکین او نو دے مو اشرک دو مشرکاننا قولو آئی من ایمان رڑ پا اللہ تعالیٰ مانے وما پامانے انزل الینا جنازلو لیش پا طرف زمین مانے وما انزل آغا جنازلو لیش الہ ابراہیم پا طرف دے ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام ازبات اولاد وما آغا اوتے جو ورکڑش موسیٰ علیہ السلام تا عیسیٰ علیہ السلام تا وما آغا اوتے جو ورکڑش النبیون انبیاء کرامتا من رب من جانب در رب دینا لا نفرقو من جدائی نکو تفریق نکو بین احد منهم پمیز دیو دینا دینا وی لا نفرقو بین احد منهم التوی تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض دا دی سوال جواب شتے دی دا خو ٹیم لگی دا یو بل سوال دا دی جواب کم دا با التوکم ونحن لو من دی اللہ تعالیٰ دا پارا مسلمون منکات تابداریو فإن آمنو کچر دی ایمان راڑو بمثل ما آمنتم فمثل دا آغا ما آمنتم چی تاسو ایمان راڑے پا ایمان فقد اہتدو دی با ہدایت مومی رونو نو کہ دا مانا جی فإن اسلمو بمثل ما آمنتم انو پا مثل مانے دا خو شرک شو مثل خو شرکی نو دا آغی جواب دارے چی فإن آمنو بازا ایدہ دے ما مزدریہ دے اے مثل ایمانکم او صحابہ کرام کچر دی خلق ایمان راڑو پشاند ایمان ستاسو بانے بیا خبر ٹھیک شو دویم چی دغشی نو دا خو بیا خبر اگرانا شو دا خو تکلیف مالایو تاک شو ستا دے صحابہ پشاند ایمان راڑے شی سنگ براڑو صحابہ پشاند ایمان راڑے شو نو چی نشی راڑے نو دا خو تکلیف تعلیق بالمحال شو نو جواب دو قسم جواب دارے چمنگوا تو مثل پا دو قسم دے یو مثل بالکم دے یو مثل بالکیف دے دا تچی وائی چی دا نشی کی دے دا تا دا کیفیت خبر کے چی دا صحابہ دا ایمان کم کیفیت ہو دا کیفیت زماستا دا ایمان ہو نشی جوڑے دے خو پا کمیت کی دا صحابہ کرامو پا پرختو مانی ایمانو پا جنت مانی ایمانو پا جہنمی ایمانو پا اللہ پا رسول مانی ایمانو دا آغای جی پا کم سیزونو مانی ایمانو پا مانی زمین ایمان دے کرنے دے نو پا کمیت کی برابر والے کی دے شخ پا کیفیت کی نشی کی دے فقد اتدو وان تولو فإنا بتاکزرهم فی شقاق دیو کچر دی مخو گردو نو پتہ اگر دی پہ بدبختائی کی دی فسیکفی کا کافی دے تعالی را ہم دا غینا اللہ تعالی والسمیع دا اللہ تعالی پورا اوریدن کے العلیم پورا عالم دے صفات اللہ لازمونی جای تازو پزان مانے رنگ دا اللہ تعالی ومن احسن سوک بہتر من اللہ دا اللہ تعالی نصفاتا دجی رونو دائی یہودیان بدا سے چل کو چھ دائی با یو سڑے معشوم با دائی کیوں پٹپ کے بے یو جڑ رنگ اچولیو معشوم بے راواغست پائے کہ بے ڈوب کو چھ دا آغا پورا رنگ با پاگئی مانے اخت ناغی با بے الان صار یہودیہ اس دا صحیح یہودی شو اللہ وی دا تاسو پس لگی دلی وہ مسلمانانو پتاسو پزان مانے ولی دا غیر خدا خلق رنگونا خیجوئی دا اسلام او دا دین رنگ پزان مانے راولی عزتاو تا بار وام دا دی امت دا نوجوان نم دک گیلہ دا اور رسول اللہ باتیم دک گیلہ کئی چھ تاسو دا خپل ویختو گیری او مخونا
د دې ته تاسو د غیر په شان رنگ ورکو او د غیر نو تاسو رنگ اغستو نو تاسو د رسول الله په سنت کې څه کمی لیدل تاسو د رسول الله په سټایل کې تاسو ته کم خرابې او نقصان لګیدو چې تاسو د غیر رنگ په ځان باندې ولګو ها صفات الله ومن احسن من الله صفا ونحن له عابدون کل ورته نبی علیہ السلام تحاجوننا آیات تاسو جګړه کوي باس کوي من سره په الله په توحید الله تعالی کې وربنا حال الله تعالی رب زمونږ رب تاسو دې ولنا اعمالنا من د پاره عمل زمونږ د تاسو د پاره عمل تاسو ونحن له من دی الله تعالی د پاره مخلصون تابعدار یو ام تقولون تاسو وايي بشک ابراهيم عليه السلام اسماعيل عليه السلام اسحاق عليه السلام يعقوب عليه السلام والاسباط اولاد كانوا هودا يهوديان او نصارى عيسایان نقول ورته نبی علیہ السلام انتم تاسو عالم ډیر پوی عمل لا یا الله تعالی او سو من اعظم سوق بلوی ظالم من هغه چا نه کتمج پټی شهادت لرا عنده چې محفوظ د سره په کتاب کې من الله د جانب د الله تعالی نه وما الله ان الله تعالی بعافل عما دا عزیز تعملون چې تاسو کوم عمل کوئی تلک امه دا یو امت ډله دا په تاګر 13 شو د پاره یا هغه کسب کړه تاسو د پاره تاسو کسب کوي ولا تسالون عما كانوا يعملون تاسو نه سوال نشي کول په بار دا غسیز کې چې هغه عمل کو الحمدلله رب العالمین کریم خدای ته زموږ د ټول ناراضي شي الله زموږ د ټول په حال باندې رحم وکي الله زموږ د درزا سمره مشرکا دي الله ټول ته دنیا او آخرت خوشاله ورکي سمره مشران دي خدای تقصیرات معاف کړي سمره ځوانان نور دي الله ځوانای کې دین د پاره برکت واچي سمره معصومان دي خدای ته عالمان با عمل کې سمره زنانه دي الله تی دیندار او پاک باد ولري الله زموږ د ټول په حال باندې رحم وکي دعا وکي سب بیماران دي ماته د دعا ویلي دي زموږ یو مولوی سے ملګری دی محمد دی مردان دلته تیر شوی کال دوره کې دا اگر وندار بیمار دا الله تعالی دې ولا کامل صحت ورکي دا ته ملګری دی مستعان هغه بیمار دی هغه ته دعا وکي الله تعالی دې ولا کامل صحت ورکي دا غلطه شاهد لاج بیمار دی هغه ته بیمار دعا وکي څوک چې بیماران دي الله تعالی دې ټول ته کامل صحتونه ورکي الله دې زموږ د ټول په حال باندې رحم وکي الله من تخپل قربت او معرفت راکي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحبه اجمعین برحمته